د پاک او مهربانه سختن تلا په سپیسلی نامه ستړي مشي سلامونه مې هم و منې سحر مې نیکمرغه هله من د مروغ جوړ سې سحر مې هم په خوشاله او نیکمرغه سره راپل کړو سې د سیشن بی ورځ د تاس هم د رونځخ پربنه په ژوندې بنه له شمشاد تلویزیون څخه ګوري په دې هله مې چې صحت فلری د ژوند له هر ډول طبيعي فتونه هم پامان کې پات شي هوا ډیره زیاته ګرمه ده توجه لري خپل صحت ته د نازولو ماشومان صحت او د کورنۍ د نور غړو صحت ته هم چنان خوشاله چې به هم ژوند باقی ده په دغه دوه ساعت خبرونه کې چې هر ورځ له وو نه تر نه بجو پورې په ژوندۍ بڼه خبريږي زه شکریا او دلسو صفای ستاسو د کورونو قرباني یستم هله من دایمه د خبرونه تر پای پورې له مونږ سره پات شي نن هغه بیلا بیلې برخې چې مونږ ستاسو لپاره په پام کې نیولې دي هم ستاسو لپاره په رپورې تمام شي او هم تر څنګ ستاسو په معلوماتو کې زیات پاتې راشي صفایه ته هم ستړی مشي ډېره زیاته مننه ته ستړی مشي ستاسو سره په خیر څنګه ګرمي سره هوا ډېره زیاته ګرمه والا شکر دی اوس سره ښه یم تیریږي و ژوند مجبوره مبارزه او کوچاره ځینې کسان ته چې وایو هوا ګرمه ده بیا غوی چې په مشرقي زونیا په غولتونو کې ژوند کوي چې هوا له پلازمینه کابل نه ډیره زیاته ګرمه او سی بیا غوی بیچارهګان وایي چې وای پرمن خو په پلازمینه کابل کې هم هوا واقعا ډیره زیاته ګرمه ده باور کوي که برق ونه اوسي نو زه فکر نه کوم چې بغیر له پکی نه خوب شي مجبوره چې دوه درې دقیقې هم راوخت بله او چې بیا اسمان لږ وریځ شي زه خوشحاله دی ته شمه چې خدای شکر اوس به باران وریږي د باران څرک خو بیخي نه لګیږي بیا د اسمان له وریځېدو سره هوا یو قسم دب شي چې بیخي هغه د سړي زړه ورته تنګي شمال هم بیخي وریځي شمال هم بیخي ډېره زیاته مننه صحت خو دې ښه دی کورنۍ محترمه دی بخیر راغلل زه شکر چې نن ښه زمال خواتنه د مینې نه ډک سلامونه او نیک هیلې ومنئ خیسته او ګلورینه سحر مو په خیر هیله لرم چې روغ رمټ خوشاله وراته اوسئ خوشاله مې چې ځل بیا هم ستاسو درانه حضور کې ما درنو دوستانو د اونۍ سه شنبې ورځ ده د اسد یا زمري دولسمه نیټه ده نو په دې هیله باندې مې چې تر وروستۍ شبو پورې زمونږ ملتیا وکړئ او دغه خپرونه په مینه او محبت سره وګورئ د تل په څیر مونږ تل هڅه کوو چې تاسو ته هغه موضوعات او هغه میلمنو ته بلنه ورکړو کوم چې روزمره ستاسو په ژوند کې راپېښېږي ځکه دا یو ټولنیز خپرونه ده زمونږ هڅه همدا ده چې په ټولنه کې یو مثبت رول ولوبو او تاسو نه غوښتنه هم همدا ده چې تاسو هم هڅه وکړئ چې په ټولنه کې مثبت کس واقع شئ او مثبت رول خپل ولوبوئ تر څو دا ټولنه نوره هم د سمسورتیا او د پرمختګ په لور باندې حرکت وکړي او تل د حلال رزق او روزي په لټه کې اوسئ ځکه نفساني خواهشات ډېر زیات دي زیاتره وګړي دي چې په دې وروستیو کې چې لږ زره ډالر کته شي او جګ شي بیا قیمتونه دی هم نور لوړی خپل لزانه چې دا ښه کار نه دی موږ تاسو باید مسلمانان دی او حلال روزي پیدا کولو په هڅه کې اوسئ او فکر کې اوسئ او نور مسلمانانو ته مو خیر ورسیږي قیمتي خو په دې ورځو کې به خیر اوښته رسېږي چې هم دا ډالر پورته شي بیا قیمتونه هم پورته کیږي زنه پیغام دوی چې په مغه ورځ د ډالر نرخ پورته کیږي په مغه ورځ سودا راوړي کنه له وخت نه دوی ګودامونه ډک کوي بیا سي د خلکو هر ګودام لري مال خلري هغه کې ذخیره کوي بیا خو په دې باندې پیږي چې په دغه ورځو کې ډالر قیمت کیږي راځي چې بیا جالب هم ده چې هر سل ډالر سره تړلې دي کادي تو کې د روزمره چې موږ تاسو ته ضرورت لرو کغه لوړ تو کې اوسې هغه قیمتي تو کې هغه تو کې چې په ژوند کې انسان هغه ته ضرورت پیدا کوي په دې هیله چې همکار پات شي راځي چې له دغه بد وضعیت نه استفاده ونکو باور کوي د ژوند هر حالت تیریږي هغه که خیب رزي دي که بد ورځي دي خو یو څه چې پات کېږي هغه د انسانانو هغه خیګنې دي چې په بد ورځو کې له نورو انسانانو سره تر سره کې یاد غوي په مقابل کې یا خپات کېږي یا بد پات کېږي نو دا وضعیت د سده روان اقتصادي وضعیت روان عمومي امنیتي وضعیت چې هوادوال به واقعا لستون در سر مخامخ دی زه فکر کوم ټول شاید زما په نظر کسه هم مبارزه که و جوان که و کوشش که و چه خپله هیله و نبایلو حداقل ناومید پات نشو خوب زه داده ایمه چه حتما اغیزه لری که سل که سلو که اغیزه نکه حتما 50-50% اغیزه که دا چه وضعیت دغسی دا دی پرزای چه منگ دو نورو لبد وضعیت نه استفاده و که
راځي چې همکار پات شو هغه څه چې زمنګ او تاسو له بس یو له لاسه پوره هغه د نورو لپاره موږ تر سره کوو که د هیواد له بېلابېلو ولسوالۍ ولایتونو نه د جنګ جګړې خبرې راځي د کرونا ویروس اندېښنې راځي هغه بد وضعیت چې شاید همدا اوس ډېری هیوادوال مو د هغوی کورنۍ غړي په کرونا ویروس باندې اخته اوسي اکسیجن ته شاید هغوی ضرورت لري د اکسیجن ډبو ته شاید ضرورت لري خو دا چې موږ بیا له دغه وضعیت نه استفاده کوو که یوه ډبه قیمت یې 800 افغانۍ یا 200 افغانۍ اوس د کرونا په وخت کې تر 15,000 او تر 40,000 افغانۍ پورې پورته شوی باور کوي چې هیڅ بېځوابه نه پاتې کیږي حتما ورتګ لرو د اعمال حساب کتاب به کیږي نو ښه خبره همدا ده چې په داسې یو سترګو او په داسې یو نیت باندې لاړ شو چې خیر مو نورو ته رسېدلی اوسي او حداقل خپل وجدان ته شرمنده ونه اوسو د ښه اعمالو تر ځای مو د بد اعمالو هغه ترازو درنده پاتې دقیقاً ښه موضوعاتو ته دې اشاره وکړه په دې هیله باندې یم چې موږ به تاسو دوی ته ډېره زیاته جدي پاملرنه وکړو په دې وروستیو کې ناامني هم زیاته ده نو زیاتره هیوادوال مو د یو ځای نه بل ځای ته ډېر زیات بې ځایه شوي دي کډوال شوي دي نو په دې هیله باندې یم چې هر څه مو وسه کېږي هر څه مو توان کېږي ولو هغه که یو ګیلاس اوبه هم واوسېږي د زړه د اخلاصه د هغې لاسنیوی وکړي نو الله تعالی به تاسو ته اجرونه درکړي بېګا مې چې ناوخته تصویرونه ولیدل هلمند کې ډېری ځوانان راټول شوي دي هغه کورونه چې بې ځایه شوي دي د لرې پرتو نامنیو نه راغلي دي مرکز ته خپل شخصي د لګښت نه هغوی ته ډوډۍ چمتووالی نو هغه نو ډېر زیات خوند مې ترېنه واخېستو د دې تصویرونه چې ما ولیدل باور وکړئ چې ما ترې پوره پوره خوند واخېستو نو ما ته هم د وطن دوستۍ حس او مینه او محبت د دوی احساس واقعا د قدر وړ دی الله مو موږ ته ژوندي لره تاسو د الله اجر او توفیق تر کې نور هم وهڅېږئ دغه شان کارونه ترسره کړئ په نورو ولایتونو کې مو هم هیوادوال له ستونزو سره مخامخ دي په ځینو ولایتونو کې لکه کونړ نورستان پنجشیر که د سیلابونو پیش بینی شوې ده هیله من دیم چې دغه موضوعات جدي ونیسئ ځم شاید و نه کمه چې زموږ ځینې هیوادوال چې کورونه جوړوي نو بیا دغه موضوعات ته توجه نه کوي چې که سیند په غاړه دوی اوسېبر ځایونو کې بلې ځمکه ده نو دوی ځان ته کور جوړوي بیا دغه وروستي موضوعات په پام کې نه نیسي د نورستان په کامدېش کې زموږ هیوادوال واقعا له ستونزو سره مخامخ شو متاسفه یاستې دغه وضعیت ته هغه عزیزانو چې خپل د کورنۍ غړي له لاسه ورکړي دي تاسو ته صبر جمیل غوښتون کې استو شهدا د هم الله وبخښي کوم کسان چې ټپیان دي زخمیان دي په دغه سیلابونو کې تاسو ته هم د الله له دربار نه د عاجل شفا غوښتون کې استو کوم کسان چې په همغې سیمې کې یاستئ له بس هم هر څه پوره یي ورشئ کومک وکئ پرون د طبیعي پیښو په وړاندې د چمتووالي د وزارت سلاحکار یادونه وکړه چې موږ په ځینو ولایتونو کې د ناامنیو له وجې نه شو کولی چې هیوادوالو ته هغه بیړنۍ کله کله اجازه هم نه ورته ورکول کیږي نو په دې هیله یاستو چې دغه وضعیت پای ته ورسیږي که مشران چې په دغو سیمو کې یاستئ تاسو حداقل میانجیګري وکئ تر څو ولس چې په دغه برخو کې له ستونزو سره مخامخ کیږي دغه بیچارهګان ستونزو ته که عمومي د حل لاره نه پیدا کیږي حداقل لږ هغه ستونزې راکم شي اولیه مرسته خو ورسره ترسره کولی شو نو په دې هیله باندې یم چې په هره برخه کې تاسو همکاره پاتې شئ او خپل مثبت رول ولوبوئ په ټولنه کې خپرونه مو دوام لري تر 9 بجو پورې ستاسو د کورونو مېلمانه یو په دې هیله باندې یم چې تاسو هم د مینې او محبت نه ډک سهار ولرئ او هڅه وکړئ چې هر سهار مو د خوشحالۍ نه د مینې نه ډک واوسیږي تر څو تاسو مینه خپره کړئ چې نور هم مینه خپره کړي او ستاسو د مینې د خوشحالۍ نه هغې هم خوندونه واخلي ورځو سهارني انځورونه ګورو بیرته راګرځو ملتیا مو غواړو
ستړي مشه درنو لیدونکو بیا هم تاسو ته خراغ لاس سهرنی انزورونه په دې هیله باندې چې تاسو ته په زړه پورې تمام شوی وي ځکه موږ تل هڅه کوو چې د ګران سمسور افغانستان د بیلابیلو سیمونه تاسو ته په سهار کې سهرنی انزورونه پکې چوړندې کو ځکه دا ډېر مثبت تمامېږي او ګټور تمامېږي او په دې هیله باندې چې تاسو ترنه هم خوندونه واخلئ د اونۍ سه شنبه ورځ ده نو هیله مې دا ده چې نن ورځې کم کارونه لرئ نو هغه په مینه او محبت سره پر انرژۍ سره پای ته ورسوئ په خوشحالۍ سره پای ته ورسوئ کوم سهار خپرونه د خپرونه مو دوام لري تر 9 بجو پورې ستاسو د کورونو میلمانه یو نیازی موضوعات باندې خبرې اترې کوو بله موضوعات باندې خبرې اترې کوو یادونه به وکړو چې نن کوم قدرمن میلمانه به په خپرونه کې له موږ سره اوسي خو دوه موضوعات یو دا چې په ښوونځیو کې امتحانونه دي 4.5 ماه یا هم 4.5 میاشتنی متاسفانه ځینې کسان یادونه کوي چې د اکثر کورنیو لخوا دغه موضوعات جدي نه نیول کېږي کله چې ازموینې را پیل شي صفحه یې موږ یادونه کړې به چې درسونه ډېر زیات کم دي خو د استادانو شکایتونه تر موږ پورې رارسېږي چې په همدغه کمو درسونو کې هم کورنۍ د خپلو ماشومانو سر امادګي نه نیسي زده کوونکي چې په پارچو باندې کښېني نو سپینې پارچې استادانو ته ورکوي دوه میاشتې درس ډېر کم درس دی شاید 40 صفحې یا نهایت هغه اخري پوښتنه چې ما وکړه ډېر زیات درس 4.5 صفحې خو راځه دغه 4.5 صفحې نه تر 5 صفحو یې موږ نیسو یوه ورځ مکمل کوم کسان چې سهار امتحان لري بیا تر 11 بجو پورې بېرته کور ته راځي که په دغه ټایم کې یو 2 ساعته استراحت وکړي بیا پاتې نیمه ورځ او تر څنګ شپه چې د ماسپښین لخوا درس وایي او د شپې لخوا یې تکرار وکړي کافي ډېر زیات وخت دی خو د استادانو بیچارهګان یوه نیوه کده ده چې زده کوونکي پارچې سپینې ورکوي کورنۍ خپل مسؤلیت په دغه برخه کې نه ادا کوي هغه کورنۍ چې مسؤلیت پذیر هسته یې له خپلو ماشومانو سره زحمت باسي کورم ودن هغه کورنۍ چې لام تر دې دمه دغې موضوع ته توجه نه ده شبې هیله مند یستو چې خیر دی لږ مسؤلیت پذیر اوسېږئ حداقل هغه 15-16 صفحې درس چې ستاسو ماشومان ورسره ستونزې لري زه ډاډه یم چې په ټول درس کې به د زده کوونکو ستونزې نه اوسي فقط یو محدودې صفحې به چې دوی به له ستونزو سره ورسره مخامخ اوسي تاسو کولی شئ له دوی سره همکاره پاتې شئ ګرمي هم ده په پارچو به هم نه پاتې کېږي پارچه به هم سپینه نه ورکوي زیاتره ستونزه په اوس پوهېږي په څه کې ده موبایلونو کې ده متاسفه ما واړه واړه ماشومان دی وګوري موبایلونه گیمونه نو هغه سره ډیر زیات بخښوي دي خو کوم مدیریت او کنټرول موجود سي صفای زه دا دایمه چې ټلیفون ته به هم وخت او سي درس ته به هم وخت او سي د کورنۍ شته دي چې د خپل ماشومان لپاره هر څه ټاکلې دي مثلا وای چې زوی له دغه ساعت نه تر دغه ساعت پورې ته باید درس وای دغه ساعت کې باید تبیرونه او زه دغه ساعت کې باید ته په ټلیفون کې گیم وای ډیره کورنۍ افراطی چلن کې د ټلیفون په استعمال کې د ماشومان په برخه کې ځکه یو خو هغه رڼای د دوی سترګو ته واقعا نقص کوي بل دا چې ماشومان دي نو دا د ګوتې دغه قسمتونه واقعا هغه خپل هغه اصلي عمر ته نه یې رسېدلی ډېر نازکه یي دغه عصبي ریښې دوی تمامه ورځ لګیا یي په دې تش ټلیفون باندې یا هم کوم چې بدلخبرې ورسره نه کېږي او بله خبره ده چې صفایه دوی په داسې حوالت باندې کښېني فکر وکړه چې هډوکي خو خام دي ځان دغسې یو قسم هغه ونیسي سرښکته اوسي بله دا ورمیک ته یې هم زیان رسوي سترګو ته یې هم زیان رسوي نو هیله مند یم چې دوی ورته توجه ولري او بله خبره ده چې له خیر سره پنجشنبه او جمعه په پلازمینه کابل کې د کانکور عمومي ازموینه ده هغه کسانو چې زحمتونه ایستلي دي بې خوبي ګاللې ده نو ستاسو لپاره ښه امتحان غواړو او انشاءالله چې د خوښو پنځه ته به ځئ ځکه چې څوک درس وایي حتما نتیجه ګوري حوصله هم ډېره وکړه صبر او زغم هم دوی ډېره وکړه ځکه کرونا قرنطین نو دوی بیچارهګانو په بار بار دغه درسونه تکرار کړل دعا درته کوو ازموینه مو په خیر خوشحالۍ او بریالیتوب سره پای ته ورسېږي بله میلمانه لرو په پیل کې ډیره جالبه په زړه پورې موضوع ده چې دا زموږ اساسي حل یې لپاره ډیره زیاته ګټوره تمامېږي او باید دې موضوعاتو ته ډیر زیات جدي پاملرنه وکړو یو بل منل یا هم پذیري د دې په تړاو باندې استاد رومل یون ته مو بلنه ورکړې ده ډیر اساس او مهمه موضوع ده په دغه شرایطو کې باید موږ او تاسو یو بل ومنو او یو بل ته د ورورولي لاس ورکو په اتحاد او دا موضوع شته د خلکو په منځ کې د ته باید ډیره زیاته پاملرنه وکړو او کز موږ سیاسون دي کمشران دي ککشران دي کزوانان دي یو بل سره باید د ورورولي ژوند او فضا برابر کړو ان شاء الله چې هم داسې به اوسې له خغلی رومال یون سره په دې ښکلي موضوع بس کو خغلی مبارز نن زموږ میلمه دی سیاحتي شرکت لري د سیاحتي شرکتونو پر وضعیت باندې خبرې اترې کوو صفای د خبرونې په پیل کې یادونه وکړه چې د ډالر نرخ بیا پورته شوی دا چې په سیاحت
دولتی شرکتونو باندې د ډالر نرخ تحصیل لري یا نه لري حتما به پښتنه کو وضعیت څنګه د کرونا قرنټین محدودیتونه څومره په دغه برخه کې اغیز شیندلې دی له ښاغلي مبارز نه به واورو. او همدارنګه سنګر نیازي ته مو بلنه ورکړې د برېښنا شرکت وایان دی دغه کومې ستونزې چې دي په دې وروستیو کې چې راپیدا شوې چې ډېر زیاته پرچوي ده، د دې سربیره ننګرهار ولایت ته چې خپله ولسمشر غني هغه کوم جنریټورونه د باګرام نه چې امر کړی وو حکم یې ورکړی وو هغه هم رسېدلي دي، په تړاو به ورسره خبرې اترې وکړو. او کومې ستونزې چې دي په دې وروستیو کې راپیدا شوې دي په تړاو به ورسره خبرې نشته. په دې ورځو کې پرچوي ډېره زیاته ده، خو بلم بیا ډېر زیات راځي. د هېوادوال ستونزې او نیوکې تر منګ رارسېدلې دي. حتما په تمه پاتې شئ په وروستۍ برخه کې چې د پښتنې برخه ده له ښاغلي سنګر نیازي سره بر په دې ټولنیزې موضوع خبرې اترې ولرو. د ننګرهار له جنراتورو نه د ادبونه وکړم، په یو حکم کې 22 بیا کوم حکم چې منظور شوی او په هغه کې شل د خلکو په منځ کې ډېرې زیاتې خو فکر کوم شل دانې تر اوسه پورې رسېدلې دي. بله، او دوه کې کومه ستونزه رامنځته شوې وه بشپړ جزئیات بله ښاغلي سنګر نیازي نه واورو. ورزو سهرنی راپور نشر ته چمتو ده. راپور به په ګډه سره وګورو بهتره ګرځي. سلامونه ونې کلمه منې قدرمنو لیدونکو په دې هله چې روغ جوړ خوشاله بستې درون سار خبرونه خاري راپور برخوار رسیدل نصرت الله ساحل او نن راغلم د بګرامي ولسوالۍ ته چې دا د بګرامي ولسوالۍ ډیر زیات کلی لري. نو دلته نن راغلی د شینی کلی ته، دلته به د بزګرانو سره خبرې اترې ولرو. بزګرانو سره کوچیانو سره دلته ډیر خلک اوسیږي، ډیر زیات پټي دي او دهقانان دي بزګران دي، دوی سره به خبرې اترې ولرو. خاري راپور را سره تر پایه وګورو. قدرمنو لیدونکو دلته یو حاجي صاحب محترم ناست و راغلو، د دوی مزاحم شولو، دلته کار کوو لورې لاس کې و، دلته پټو کې ګوتې وهلې، نو پیازو پټو سره ناست و راغلم خواته چې خبرې اترې ورسره کوم. سلام حاجي صاحب، خوب استی؟ السلام علیکم صاحب، خوب استین؟ بخیر، بسیار خوش آمدین. صبح شما بخیر، جور خواستین، انشاءالله خیر و خیریت. زنده و سلامت باشین. نام ما خاک محمد نبی. خاک محمد نبی، حاجی صاحب محترم چقدر وقت میشه دی قانون میکنی؟ ولی اگه مدت 10 سال میشه. 10 سال میشه، 10 سال هم زیادتون رست. پیش از او در ایسای مرکزی در اداره امور ما وظیفه داشتم، تاویلدار بودم. باز اونجا که تقاوه دادنم، باز آمدم بیادر این همینجا یک حاجی صاحب رفیقم بود، گو بیا کمی سات تیر شوه همی زمین ها را تسلیمت کنیم. ما از خود زمین ندارم، خدا که داریم هر چیز داریم. دیگه دینی میزمینکای نه مدت 10 سال میشه کفتیدیم، اینم اینجا کار و غریبی میکنیم، رزق حلال برای ایال خود پیدا میکنیم. آجی صاحب دقانی سخت نیست، ما این دو دقیقه میشه که آمدیم این تو رق کردم، کم زحمت هم کشیدم، مدام عمرم که زحمت نکشیده بودم. به نظر سخت نیست؟ پدر گلم دقانی بسیار سخته. دقانی نیست، دیو قانی است. چی؟ دیو. دیو دیو کار خو کده. مگم در دقانی رزق حلال که در دقانی است در هیچ چیز نیست. در این غبر نمیشه، دروغ گفته نمیشه، در غلطی نمیشه، هیچ هیچ، فقط رزق حلال از الله میخوای و رزق حلال برابر به مو نصیبت که چیزی که در نصیبت است از طرف الله، اونمو برات میرسه، میبری بر ایالت. دیگر قریزی داره، افتاو داره، خنک داره، گرمی داره، دوز داره، کتی هر گروه نفر گرفتار هستی. راست میگی. حاجی صاحب درباره پیاز بگو، پیاز چطور کاشته میشه؟ پیاز صاحب خود ماه عمل کردکای از جور میشه، شدیار میشه، نرم میشه، بیل زده میشه، بعد از این اتر با بیل اوار میشه، اوار کشد تپک میشه، با تپک شد کردک جور میشه. کردکا را که جور کردی بازی را چی میکنی؟ انبار مندازی. انبار که انداختی بازی تخمه پاش میتی، تخمه که پاش میتی با اون بنام سوارکشک یک چیزی را جور کردیم، بازونمون رو به سوار کشک کتم و خاک و تخم گرد میکنیم. وقتی که گرد کردیم یکی گرد شد، بازی رو هاو یلا میتیم، هاو که یلا دادیم باز دیگه یلاش میتیم، اونم رد رد هاو داده میریمش، باز سوز میشه مثل سوزن واره. قرا دیگه تا زمان مای میزانه دیگه این دمی کرده است، اون هاو داده برو خیشاوه کده برو پاکاری کده برو، سونه افته و نوی، سونه گرمی نوی، سونه خنک نوی، اینه بیشی دیگه سرک تا پایان کنیم پا کده برو مثل کشتو که تربیه میکنی، پیاز همون تو تربیه میکنی. راست میگی. آجی صاحب دمی دیقان در کار دنیا یک خاطره جالب میباشه، از دمی دیقانیت یک خاطره جالب بگو. خاطره جالب اینه میست پیشتر برد بر رساندم،
که این میزومت را که میکشی زمستان راحتش میبینی. به خاطر چی؟ که میرس قلال یک چار دونه گندم، یک ذرک پیاز، یک ذرک کچالو، همین چیزا ذخیره میشه. یکی ذخیره شد زمستان دم خانگه که چشتی اونمو ذخیره که میکنی اونمو گه که میبری دلکت بیغمه باشه، نه پروای نوکری داری نه پروای زیری داری، قرار دم پتری صندلی افتیدی دگونه سلامت باشه، زنده و خوش باشه. قدرمون لیدون که آجی سب خبر مواورد لیوم که تا چی دقانی چون را سخت کرده. آجی سب تشکر از خودی. بله. سلامت باشی گفتم زنده. شما سلامت باشین، زنده باشین، بسیار خوش اومدین که در این گرمی طرفای ما اومدین. خدای پاکت شما خوب کنه. باز هم میایم پیشت یگان برنامه دیگه هم پیشتن صبر کنید. زنده باشین، سلامت باشین، خدا کد شما خوب کنه. قدرمن لودن کدل تراغلو تیردل و مکتل تیوگران دوست نو دغل تا دب سرالو کوچه ده نو خبره تری بوسر کو سار ده نو دای کوچان اکثر سار وخت رازی رمو ده پاره بیا نو روستل مر دیریگی گرمکیگی بیا زی کوروتا نسر مم خبره تری کو سلام رو را جوړی جوړی بخیر قراری ده ډیره مننه ژوند ده اوس نوم ده سده نو می پیر دوست ده فردوس جان مکتب دی ویله نه ولا مکتب هم نه دی ویله ولی ولا د اعمال کی مصروفی کور کې څوک آسان استه څوک آسان راځي رمو سره ولو ته څوک آسان په کور کې پات کیږي یو درې مونږه ایمال په سر راځو یو دوه کسان یو دوه یو مې پلار دوه مې ورونه دغه کال کې ناش دا رمې څومره د څو دانی وزي نه دي کنه ټول میګي دي کنه خدا څو دانی دي یو 50 دانی دي یو 50 دانی کم نه دي د کوچانو رمې چې ما اکثر لیدل بيخي زیاتی والله چې مونږ خو غریبانان خلک دا مونږه قرض اخیستی دي او او تاسو کوم ځای کوچان اسه کوچان خو داري سیمه فرق کوي و مونږ د ننګرهار دی ګوشتي ولسوالي کوچانی دا خلای د ډیر خیالي خود د ټماټر راکا ما سره خخ کاری کنه ته وګوره او انا خخ کاری سره دوستانو خخ کاری کنه خخ کاری نه پوهی کوم انا چې خخ کاری سره دا کوچان چې اکثر مالې دلې شپلې کې او یا ټپو کې زمزمو کې ډیر تکړی ته برته ټپی وای او کوشپلې وای والا چې مونږ نه د زاسې زما ایتا ته بوي نه یو څه خو به وای داس خو نه پریدو نصب وای مو غواړه غزانه زته سندره وای یو دوه درې ټپی راته وای حالا ټپی خو نه لیدل کوچان خو بغیر د اغینا چې ټپی او شپلې خو یات منځ دی یو کله چې راځي ځان سره د کوچانو ټپی یا شپلې ور سره ونه صورت کې نه شپلې غبی کنه ته بس کې والا زه به یو ټپه درته وای خو په ترنم کې وای ښه یو نه دوه درې دانی وای ترنم کې نه سمې لای که ته خدای یو دانه وای وای د شین کمی چې جل کې وروره و د شین کمیسه جلکې وروره زوم خو مې نه یې په شادي ګرځوم ماین خو نه نه ماین نه نه څنګه سترګې دې ټټ کړې خبره سره نه کنه ته ته ځلې وره دې نه ښکارې چې ته ماین نه ماړه ماین نه خاله خلې ماته راکه خلې زه تا څنګه تا دې سي نو څنګه سره غلې دې ویلې ما غلې مې شې ته نه نه اخلم زه واخلم مو نظر دې واخسته ما نظر خو کنه دا دې تا راغلم تا ډیر مننه چې موږ ته واخره کو زلا شې دا مال دې خوراک خو نه کوي نه خوراک نه کوي نور به وله زه پوهیږم دا خو میګه دا خوراک خو نه کوي تا ډیر مننه خو واخله قدرمن دن کو کوچان هغه چاته ویل کیږي چې د وضو او د پسو پرمو سرولو بوختی او کوچیان د کال په مختلف فصلونو کې له یو ځای څخه بل ځای ته کوچ کیږي ځکه که یو ځکه هوا ډیره ګرمه نو بل ځای ته ځي چې هوا لږه یخه یا متعادله او کوم ځکه چې هوا ډیره یخه نو بل ځای ته ځي چې هلته هوا لږه ګرمه یا متعادله نو هلته خپل ژوند خیمه وي او کوچیان اکثره کوچیان چې دي په خیمو کې ژوند کوي کوچیان د کوچ کولو لپاره اوخان هم ساتي او په افغانستان کې 14% خلک ځان کوچیان بولي نو نن راغلو دلته کوچیانو سره مخابره ترې وکړې کړي لچ راپور مو تر پای کتلې تر بل راپور پورې تاسو په لوي بخون کې خدای سپارم الله مو ملشه زبم لګلار شمه د کوچیانو په شان به زره مې وسرم تاسو مر سره ملته وکړه
سهر من نیکمرغه په دې هیله چې روغ جوړ سې د خپرونې اوله برخه ده. په دغه برخه کې په ډېرې مهمې او ښکلې موضوع بحث کوو، هغه موضوع چې ډاډی ما په دې وروستیو ورځو کې موږ او تاسو ټول ورته اړتیا لرو، یو بل منل یا هم همپذیري. ښاغلی استاد رومال یون چې د پوهنتون استاد دی په دغه ښکلې برخه کې له موږ سره دی او په همدې موضوع له دوی سره بحث کوو. د ټول افغانان د سهار په خیر وي. یو بل منل هغه یو اصول دی چې هم د دین اصول دی او هم د انسانیت، چې دا باید موږ ولرو. بدبختي دلته ده چې په 40 کلنه جګړه کې چې زموږ نه په افغانستان کې تقریبا 40 کلونه مواختله دا خبره، دغه یو بل منل نشته. دی ستر لامل زموږ د جنگ د جګړې همدا ده چې موږ یو بل نه منو، او یو بل نه منو نه تنها چې یو بل نه منو، بلکې د موږ دغه د یو بل په وړاندې واقع کېدل، حتی په دې باندې کېږي چې سړی لکه د هغه ژوند اخیستل کېږي، یعنې تر دې حده پورې وحشت په خپل آخري حد کې ده. که په افغانستان کې مثلا یو ګوند راځي د خلق په نوم، دلته خلک ورته د کفر فتوا ورکوي، خو که چېرته بیا پاکستان ته لاړ، هغه پیپل شو، مغنوم بدل شو، هلته بیا هېڅ مشکل نشته. یعنې په موږ جهاد دوره کې که موږ کتلي و، دلته د خلق ګوند چې و دا یو کافر خلک ورته، خو چې کله هلته لاړل بې نظیر بوټو سره هېڅ مشکل نه و، لکه هېڅ د هغه نه و. نو یو بل منل چې دی دا د انسانانو په طبیعت کې الله پاک دا ورنوستلی چې باید یو بل ومنو، خو دا چې انسانان دین استفاده نه کوي، خصوصا افغانان، دا یو جدا اړخ دی. لکه په دې کې ډېر رول د معرف د نصاب دی. اوس په حیواناتو کې هم یو بل منل شته. یعنې که موږ ګورو په ځنګله کې د فیل او تر څنګ یې د زمریو د دوی تقابل ډېر نه راځي. که ډېر تقابل راشي دوی یو بل ونه زغمي، نو دا ټول ځنګل، یعنې حیوانات دغه خپل طبیعت په خپل ځان کې ګوري. خو دا بدبختي دا ده چې دلته په افغانستان کې یو نه تنها چې یو بل منل یو غټه ستونزه ده، بلکې بعضې یو ډله داسې دی چې ښه پوهېږي چې زما فکر خو ډېر خراب فکر هم دی، خو دی لا داسې فکر کوي چې نه، دا ډېر جوړ فکر دی، ما سره خو به یې په تایم تحمیلوي. دقیق چې په دغه کې ډېر زیات مشکل را جوړېږي. استاد، په اوسني شرایطو کې، په اوسني حالات کې څومره زیات اړین دی د پخوا په پرتله؟ په اوسني حالاتو کې موږ چې کله د ځوانان ګورو، خصوصا موږ یو ګیم لرو د لډو په نوم باندې، یا قطې لرو، تاسو د ځوانان وګورئ، داسې څوک ما نه دي لیدل چې هلته یو ټولی به ناست وي په کراره به دوی دا ګیم کوي. په مغه کې یو ډول چغې وي سره په مغه ګیم کې، در حال چې هغه ګیم کمپیوټرایز ده، هغلته څه شی هم نه. خو دا د افغانانو طبیعت د جګړې داسې جوړ کړی چې په هر څه کې به دوی یو بل ونه مني، په هر څه کې به دوی یو بل تراجیک شي. داسې حکایت دی، وایي په ځنګله کې د ډېر زیات یخ و، وایي د حیواناتو ویل چې موږ به سره راټول شو چې تر څو د دې یخ نه مړه نه شو. دلته یو ژوی دی په نامه د شیشګي، موږ ورته شیشګی وایو، هغه ازغي چې لري که نه، وایي دوی چې راټولېدل یو بل خوږېدل، وایي اخر یې ویل چې راځئ د یو بل که خوږم شو دا به سره تحمل کړو، خو چې د مرګ نه بد شو. یعنې په همدې ډول که موږ هم یو بل باید سره تحمل کړو. اوس هند دی، په هند کې تقریبا د پزراو مذهبونه دي، هغوی یو بل مني، خو افغانان چې اصلا یو مذهب، یو دین، یو نژاد دی، موږ یو بل نه منو. یعنې په اوس وخت کې موږ ته چې زموږ دا جګړه چې دی دا تبلیغاتي اړخ لري، یو نړیوال بوت لري، په دغه وخت کې موږ ته ډېر زیات ضرور دی چې باید موږ یو بل ومنو تر څو افغانستان ته نجات ورکړو. دقیق. باچا خان د فلسفه که موږ ګورو، که همداسې د نیلسن منډیلا فلسفه وګورو، د دې ټولو فلسفې همداوي. او لکه نیلسن منډیلا چې تورپوستان ته ډېره ښه ازادي واخیستله، هغوی ډېر کامیاب کړو، هغه همدا شعار وبید چې یو بل موږ باید ومنو، او هغوی دپاره معیار انسانیت دی. یعنې معیار باید دا نه شي نژاد، قوم، دا شی معیار نه شي. موږ کې بدبختي هم دا دی، اوس تاسو ګورئ دښمن په موږ کې ډېر ښه د یو بل منلو په وجه باندې چې موږ کې جنګ تود وساتي، موږ په ډلو شي. موږ یې پخوا په کمونست و خلکي و موجود، دا هغه بهرني نمونه دي چې په موږ راځي. اوس وخت کې یو څه تغییرات چې سړی ورته خوشبین کېږي چې هغه نومونه اوس لرې شوي، خو بیا هم دغه نومونه په ټامي او موچي او خیاط په دې سره بدل شوي. یعنې دا دوی په کټګرۍ ویشي چې کله دا یو کټګري شي دا بل، او بیا دوی ښه وشي کولی چې دغه خپل شوم پلانونه چې دي دا سره
مخته ورسی مونږ د تیر تاریخ ته ګورو مثلا اسلام تاریخ ته ګورو اسلام ډیر خپ مخلاړه یو وزنی لد دا چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم صحابه دوی ټول چول دوی ډیر خیو بل منل یعنی د سی یو خبره و چې کله خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ایران ونیو نو په ایران کې یو خزه ولات چې هغه خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ته درخواست کوم چې مسلمانۍ کوم غواړم تاسو سره واده وکم نو د حضرت عمر صاحب ته یو خط ولېګ نو د په دې خط کورته لیکلو چې څنګه وکم نو عمر صاحب ډیر زیات غوسه شوی و غور ته بیرته خط لیکلو چې د ولید زو زه د تا واده ته وناڅم او کدی شیدانو ته وژاړم ورته ویل چې ډیر زر لاړ شته د سوپر سالار نه واخر د عسکرو کې ودرېګ دم دې خط سره د اخر د عسکرو ته لاړ ابو بیده بن جراح سره تراغه اې چم څه ونه ویل هغه جنگم کامیاب لاړ اوس که برعکس زمون خبره دا سیاسونو ته راځي که په دننه به دولت کې بس دې منلې دې ټول هر څه منی خو چې دغه لږ د بشن نه شکایتونه شروع کړي اصلا زدانه منم زدانه یعنی په ټوله کې تاسو او کتل چې دغه شل کلن د دیموکراسي کوم هغه چې موږ افغانستان ته رانوتلې ده د څو ځل چې انتخابات وشو یو بل منل موږ ونه لیدل چې یو به کامیاب شوی بل به ورتهویل چې یاره وروره تا وګټل او زه د ملګری یم اخر پکې متل جوړ شو چې ګلمرجان نه مني چا ویل پلانې نه مني یعنی خبره دې حتی ورسه چې خبره یعنی په نړیوال سټیج موږ وشرمېدلو زه په ټول افغانان باندې هغه کوم چې یو بل منل خپل اصل وګرځي په کورنیو کې بدبختی زمونږ د کورنۍ نه ده چې کله په کورنۍ کې تاسو ګورئ که یو خزینه وي یا مثلا یو ماشوم وي انجلۍ وي یو هلک وي دغه یو بل منل چې دي همدلته دغه والدین داسې فکر کوي چې دا خزینه اخلي د دې نارینه و تابع کوي ورشه د پلاني بوټ هغه د دغه ځای نه دغه یو بل منل ځکه هغه کېږي چې یو کټګوري ځان جګ بولي چې ولا مونږ کې به در حال چې یو د بل نه جګ نه دي دا چې د دې کورنۍ نه دا راشروع شي او بیا زمونږ د افغانستان غوندې یو نصاب چې هغه داسې یو نصاب دی چې هیڅ ډول یعنی که د اوس وخت سره مونږ د نور نړۍ سره مقایسه کوو اصلا نصاب ته نه پاتې کېږي بیا چې کله داسې یو نصاب ته رانوځي چې هغه کې ته هیڅ نه شي زده کولی نو دا خبره داسې مضمون نشته دی بالکل یعنی داسې مضمونونه دي پکې چې اصلا تدریس کولو ته ضرورت نه دي نو داسې مضمونونه دي پکې راونغاړل شي چې زموږ دا ملیت چې دا تقریبا دلته کلونه دا جګړه وشوله چې دا داسې وروزي چې موږ باید په دې پوه شو چې یو بل ومنو په منطق په ډایلاګ سره یو بل ته قناعت ورکړو که قناعت هم ورنه کړي تا خپل فکر زما خپل فکر حداقل احترام خو ولرو د یو بل احترام سره ولرو یعنی په پاکستان کې تاسو ګورئ دغو داسې پالیسي ده چې خواجه سرای راخیستې تبلیغان جوړ کړي خواجه سرای به ولي تبلیغ کوي مونږ روغ رمټ سړی سره په یو مفکوره باندې غته ته خو سکولر سړی ته مولې دي مخه په ټاپه یعنی دغه ټاپه مونږ دا سکړو چې دا جنگ نه ورکی او زه مطمئن یم دا جنگ هغه وخت ورکیږي چې مونږ دغه نصاب کورنۍ دا ډول سي چې روزنه وکړي اصلي ستونزه په چش کې ګوري واستاس په کورنۍ کې ګوري په ټولنه کې ګوري په چاپیریال کې ګوري ملګرتیا کې بل سره وګورئ ستونزه ټوله چې دا سر د کورنۍ نه را شروع کیږي مثلا کله کته زه یو چاته وای د نسیت په ډول وای چې دا کار مکوه دا هغه اول جواب هم تاته هم دا دی چې مثلا که تا کورنۍ کې څوک یو خراب یو چې هغه پلانه اصلاح کړه سره یا تا ته څه داسې په دې شکل دا خبره سره جواب کوي دویم دا دی چې ستونزه دلته دی که یو کس نه پوهیږي نو هغه ته چې د پوهولو کوشش وکړي دا ډېر خوندم کې هغه پوهیږي دلته زموږ په جامع کې بدبختي دا ده چې زموږ اکثریت داسې دي چې پوهیږي نه خو فکر کوي زه پوهیږم دغه ډول خلکو ته دوی ته قناعت ورکول او دوی لاره ته راوستل دا یو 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 څه قهرمانۍ ته ضرورت لري چې باید دې سره کار وشي خو یو بل منل لکه اوس تاسو ګورئ یو خبره داسې ده چې زموږ اکثره پښتنو ته دا خبره چا کړې چې خالد بن ولید چې دا د پښتنو بابا یعنې چې دوی کې د جهاد او د هغه مفکوره ډېره قوي وساتي خو که ته ورته شعور ورته خو راځه ما سره کښېنه په منطق ته خالد بن ولید چې دا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د قوم نه و دا ګوره عرب و دا په څه ډول ته خپل بابا ګوري دی بس دغه شي د ذهن کې ډول پچکاري شي بس ته تاسو ځګي چې سړی دا خبره ته څه ډول کې په ټوله کې چې د افغانانو په لار او بر کې دغه افراطیت یو بل منل بد وشي او دغه افراطیت دا هیڅ نه شي مطمئنه اوسېد د جغرافي نه جنگ نه ورکیږي ځکه نه ورکیږي چې دلته مفکوره داسې روزل شوې ده چې که زه مثلا خدای مکړه د صافي صاحب سره مفکوره زما غوي تقابل کې راځم نو هدا اقل زه به د سشم چې د صحنې نه وباسم دغه د صحنې نه وستل مطمئنه اوسئ که په افغانستان کې زمونږ 1% دغه اهلي ونود دي څوک د ثانی نه وباسي د وطن قراری نه راځي مونږ ټول د افغانستان ګلدانی دي او دغه هر قوم چې دی د ګلان دي د ټول بل په دې ګلدانی کې اوسي او افغانستان ته سره کار وکړو زه بیا دا خبره کوم چې د دې لارې حل دا ده
چې د معرف نصاب ډیر ښه جوړ شي په دې باندې کار وشي. زه په حکومت دغه کوم که جنگ نه مهارېږي انتحاري نه مهارېږي خو وایي نړیوال تروریزم دی. معرف سره خو اصلا څه خبره نشته، د مشاورین دي تسکین تاسو هغه خو خپل دی، یعنی داسې ډول یو څه وروزی چې کله د ماشومان لاړ شي او هغلته یو څه زده کړي. په مدرسې کې مولوی صاحبان نه د جمعې په مانځه کې، یعنی دلته وزارت اطلاعات فرهنګ موږ سره دی، وزارت حج اوقاف دی، دوی کولی شي چې مسجدونو ته سکیجول ورکړي چې دغه جمعه به تاسو په تربیت د ماشومانو غږېږي، دغه جمعه به تاسو په دامسایګانو په حقوقو غږېږي. دلته به د هر څه کنټرول او دلته نو داسې دی چې مولوی صاحب یو ورځ هم د حضرت یوسف علیه السلام هغه کیسه اچولې، بله ورځ د هر چا په مغز کې هغه همدا ډول سره د ګلپان د انرژي د اعلان غوندې همدغسې ورنوتلی. یعنی زړې مسلې که نه، موږ وایي نه په هغه هم د مسلو د کار وشي چې تر څو دغه خلک داسې وروزل شي چې هغوی وطن اوس وطني مینه چې دی دا موږ هېچا سره هم نشته دی. علت د څه شی دی چې نه د محراب نه موږ ته ښه تدریس شوی دی، نه د پوهنتون نه موږ ته ښه تدریس شوی او نه هم د مکتب نه ښه تدریس شوی دی. نو په همدغه ډول سره بس هر څوک په خپله مفکوره ده، او مفکوره داسې نه ده چې دا یو مفکوره د یو سړی فکر وکړي چې دا ما سره څه شی دی یاره زه پوهېږم نور هېڅوک نه پوهېږي. موږ تاسو مطمئنه اوسئ چې موږ سره یو بل ونه منو او په دې افغان مار ته د ششګیو مثال درکړه. خیر د بعض مفکورو به ډېرې زشتې وي، په هغې به موږ لږ یو څه تحمل وکړو، خو بقا به چې بقا به د افغانستان یو بقا به د وطن وي. دقیقا لږ هغه انعطاف پذیری غواړي په دغه موردو کې. یون صاحب، په داسې یو ټولنه کې ژوند کوو چې ستاسو سره کار له ځوانانو سره ډېر زیات دی، که داسې یادونه وکړو چې پوهنتون خپله یوه ټولنه ده، یو اجتماع ده، که د طبقو په اساس دغه ویشنه وکړو بیا کوم طبقه یو بل ډېر زیات مني؟ په نارینهو کې دغه موضوع ډېره زیاته ده یا کمه ده، که برعکس بیا په نجونو کې مش دې دې کې څوک غنه شي کولای؟ زموږ په دې جغرافیه کې چې د څلوېښت کاله جنگ دی، ګوره جنگ د ملا او د ډاکټر او د انجینر دی، د عادي خلکو نه دی، د دې درې کسو جنگ دی او متضرر په کې ښځینه دي. مشکل زموږ د همدغه ځوانانو دی. اوس یو ځوان دی، د ده پلار یو وخت یو پارټۍ کې تیر شوی او دی ښه پوهېږم چې هغه پارټۍ یا هغه حزب ډېر یو خراب و، وطن یې ډېر وران کړی. دی دې په خاطر چې والله پلار مې په هغه پارټۍ کې کار کړی، د هغې ښه وایي په مغې ورکلکي همدا ډول ټول بیا ښځینه چې دی یو څه هغه کوي، لکه یو څه نرموالی ښیي که ته ورته هغه وښې چې یاره دغه ډول سره دا دی نو یو څه مني. خو زموږ خلک چې دي عقدمند دي، ډېر داسې عقدمند دي که چېرته څوک چا سره عسکر یو چا سره په یو ځای کې ډېره بده رویه وکړي، د ټول نظام ته کنځل کوي. دی وایي یاره دا نظام باید مطلق د مین نه لاړ شي چې ګورو اصلا داسې نه ده. ګورئ زه درته وایم، د افغانستان په تاریخ کې یو ځل یو بل منل شوي، د افغانستان بقا شوي. کله چې ظاهر خان په خارجي سفر و، داود خان کودتا وکوله، ظاهر خان بابا د مغه ځاینه ورته خط راولېږه چې د تره زو هر څه چې وشول تر دغه وخته پورې ما افغانستان ته خدمت وکړو، نور د تا کار ده. نو په هغه وخت کې دا واک ډېر ښه داود خان ته لاړو، داود خان ډېر ښه پلانونه جوړ کړه، چې وروسته پې خرابه شوله، بیا یو بل منل ونه شول، په دور خرابه شوله. یعنی د افغانستان په تاریخ کې یو ځل یو بل منل شوي دي. افغانستان دومره پلانونه جوړ کړه چې تر اوسه پورې خلک داود خان پلانونه تطبیقوي. یعنی که په دغه ډول زموږ په ټاپ منیجمنټ کې د سر نه همداسې راځه تر کلیو بانډو پورې یو بل منل وشي، دا مشکل نه راځي. خو دغه مشکل چې دی په ټول په کلیوالي سیمو کې ډېر دی. یعنی یو بل منل هلته نشته دی. یعنی قومي سیستم چې دی نور په یو شتمه پیړۍ کې دغه قومي سیستم باید نور د منځ نه لاړ شي، ځکه د منځ نه لاړ شي چې مشکل په همدغه ځای کې ده. لکه تاسو چې صافي صاحب ویلې، یو ته د تربور روم ورکړی ده، جرګې دي، مشران دي. یعنی که تاسو وګورئ، د موږ پاتیاګانې وګورئ، زمونږ ناستې ولاړې ګورې، ټول ترکبانۍ ډکې دي، ټول د یو بل د غیبته ډک دي. یعنی علت یې څه شی ده چې هغلته داسې دي چې خلاص یو د یو کلي خلک پراته دي، شل کاله به بل ځي ورځي، خو که هغه خلک مکس ولویږي، نه به هلته غیبت وګورې، نه به هلته زیاتي د مفکورې دغه وګورې. اوس تاسو وګورئ چې یهود تاسو یو سافټویر جوړوي، اوس کلب هاوس په نامه یو سافټویر جوړ شوی، دلته د کلب هاوس ته ټول راځي بحث کوي. چې کله ورنه وځي د افغانانو بحث وګوري، نو آخري نتیجه په جنگ ده سره، په سر کې سره ډېر ښه دا، ځکه چې یو بل نه مني، ډېر زر بس یو بل نه مني. بالکل. یعنی په اوس وګوري په کوزه پښتونخوا کې، په پاکستان کې یو بل منل داسې چې په پارلمان کې پښتانه بلوچان هغه خلک ناست دي چې دغوی حق مطلق خوړل شوی ده، خو بیا هم هغوی هلته هر څه یو بل مني او ډېر ښه سره مختزي، یعنی احترام لري، هغه دي چې کامیاب پستاز د دې سره سره موږ ښه پوهېږو چې مسلمانان یو، او اسلام دین دا هم موږ ته اجازه نه راکوي چې باید یو بل ونه منو، باید یو بل ومنو. خو د دې سره بیا هم دا ستونزې شته. ستاسو فکر باندې که چېرته په یو ټولنه کې داسې یو بل نامنل هم پذیرښتون ونه لري،
آیا منګه به ترقی وکړو که نور به هم د بد وضعیت سره مخامخ اوسو؟ صافي صاحب، د ترقي دغه یو عنصر چې د مهم عنصر چې دی هغه یو بل منل دي. مونږ چې ترقي نه کوو، علت هم دا ده چې مونږ یو بل نه منو. د مونږ قضاوتونه دا دي که یو څوک یو چا سره کینو، نو هغه به تاته د خپل د باباګانو صفتو کې چې یاره د ما بابا د کلي خان و. دا لکه اوس په ورال کې لکه په غټه سطحه مونږ بیا په احمدشاه بابا نازېږو، مونږ په میرویس خان نږو، 5000 کلن تاریخ نه. هغه جدا شخصیت، خپل یو شخصیت جوړ کړ. دغلته خبره ده، مونږ چې خپل شخصیت مونږ نه ګډوډ شي، مونږ زو میرویس خان نیکه ده، هغه په خپل وخت کې اوسی او لاړه په مخه ښه. اوس په یویشتمه پیړۍ کې زه د یو هندو سره، زه د یو سریلنکایي سره، زه د بنګلادیشي سره، فلپیني سره، پاکستاني سره په کوم لیول کې. تاسو ګورئ په ایران کې کردان ډېر زیات ځپل شوي دي، خو په ایران کې کله هم چې کله مسله د ایران شي، کردان وایي وایي ایران، هر یو وایي ایران. دلته زما مسله په تذکیرو الکترونیکي باندې ده چې سړی دا په کې ولیکه، دا وه سړی دا پرېږده. مونږ او تاسو افغانیزم او مونږ یو لاره داخله رو چې مونږ باید افغانیزم ته کار وکړو، لکه مونږ دپاره معیار افغان شي او معیار هغه څه شي چې یعنې دغه موضوعاتو باندې باید مونږ ځان نه غولو. یو کس را جګېږي، ولا عرب خو د ما ورور دی، سړی چې د تا ورور دی ته خو بې پاسپورټ لاړ شه، بې ویزې لاړ شه، د عربو پورې څه خل دی ورور؟ هغه دې ورور نه ګڼي. ورور د ما زاره دی، ورور زما تاجک دی، ورور زما بلوچ دی، دغلته شپې ورځې تېرو. د مونږ بدبختي دا ده چې مونږ په خارجي ته یو بل منلو کې ډېر ښه تکړه یي. لکه اوسامه چې کله ورټریټ هغه د هغه ووهه، نو هغه سوډان ته وتښتېد، سوډانیانو پسې یو ځای ته خو راغی افغانستان ته. کله چې افغانستان ته راغی، دلته چې شته نظام وغولې، یو دا خو د مونږ اسلامي ورور دی، دا مکمل نظام یې د یو اجنبي په سر باندې ړنګ. خو که خپل ورور ته خبره راشي، ولا دا خو نه، دا داسې ته واسه ده نه. دلته داسې دی چې مونږ او تاسو که غیرت کوو، که یو بل منل کوو، په خپل ورور باندې وکړو. په افغانستان کې، په وطن کې مونږ بقا ده، عزت په وطن کې ده، بل ځای کې نه ملاویږي، نه تاته په ایران کې، نه په اروپا کې. هغه ژوند چې دی چې هر ډول ته د وطن سره مقایسه کوي، که وطن کې جنگ دی، د مهاجر په صفت درته ګوري. نو عزت چې وطن کې دی، دین، شریعت، هر څه وطن کې دي، نو باید د وطن نه ساتنه وکړو. او وطن څه خل ساتل کېږي چې باید مونږ یو بل منل وکړو او د یو بل مفکورې ته احترام وکړو. او داسې نه چې د یو چا مفکوره هغه د ډز یا مونږ د مرمۍ په هغه باندې، یعنی سړی باید تحلیل کړو چې خبره څه شی ده، بیا هغه سره برخورد وکړو. دلته تحلیل وجود نه لري. که ته یو مسله مخته کوې، که ته د ښځو د حقوق خبره کوې، وایي دا خو سیکولر ده. که ته مثلا د ځوانانو د هغه خبره کوې، وایي راځه اول هغه ته زر ته یم چې په حدیث شریف دا خبره کوي چې علم فرض دی. بیا ته دا کټګوري پکې د کوم ځان نه باسي چې نه اول دیني دی او بیا پسې هغه علم فرض دی، علم وکوه، تا ته سری حدیث ده. خو دلته یو خبره بیا زه دا خبره کوم چې زمونږ خلک چې دي، دا ډېر عقیدایي خلک دي، ډېر زیات زه په خپل مولوي صاحبانو غږ کوم چې راځئ داسې مسایل مطرح کړئ چې تر څو دا ملت یو تربیه ډېره عالي شي. تاسو وګورئ، که تاسو په اختر کې، نوروز کې، دې وختو کې سړی چکر ته نه شي وتلی، چې کله وځي په دې لارو کوڅو کې د دې ځوانانو ارنډونه چغې د حالات ګوري، که تاسو سره ښځینه یې اصلا چکر ته زړه نه کېږي. یعنې دا ملت چې ګوري داسې بې تربیګۍ حالات ته روان دي. خو بدبختي بیا دا ده چې ملت ته چې کېني، یعنې په خپل کور کې به تاسو سره څوک وي، ته به هغه ته وایي چې ګوره دا څوک بې سره نه مني. یعنی دغه نه منل چې ښه په هغه په دې پوهیم دی چې دا نصیحت دی، دغه د یعنې په یویشتمه پیړۍ کې اصلا ناپوه وجود نه لري. ځکه نیټ دی، یو څوک دی په فیسبوک کې دومره ماسټر دی چې لس آیډیانې چلوای شي، آیا هغه په دیادي خبره نه پوهېږي؟ ښه پوهېږي، خو دا یو ډول ضد دی، یو ډول قده دی چې د پالي او ټسې د کوم ځای نه وځي، ټسې د وطن نه وځي. که یو افغان دغلته یو عسکر ودرئ، دلته سل رقم هغه کوي. خو که چیرته مثلا د دغه پېښوره پورې لاړه، بیا هغه عسکر ته سیب سیب وایي، هلته هېڅ مشکل نشته. دی یو ملګري کیسه کوله، وایي مونږ یو ډله د جرمني نه راتلو افغانستان ته، وایي چې دغه هر ایرپورټ ته به راتلو، هر سټاپ ته به راتلو، وایي دا خلک به په لین ولاړ. وایي چې کله افغانستان ته راکوش شوم، د خارجیان او پلس افغانان یو منډه شروع شولې چې وایي به هېچا لین ته نه کتلی. یعنې دلته بدبختي زموږ خپله ده. یعنې هماغه کیسه ده، یو چا خبره کوله، وایي استاد راغلی و هغه ته ویلی و شاګرد وایي مدیر استاد ته ویلی و چې لس لس افغانۍ د شاګردانو نه ټولې که چې سبا ته دوی ته سه افغانۍ واخلو. وایي استاد راغلی و شاګردان ته ویل چې شل شل روپۍ راوړئ، شاګردان پنځوس راوړئ، کور کې مور خپل خاوند ته ویل چې سل شه. یعنی دلته دغه فساد اداري چې دی، دغه مشکل چې دی، زموږ د کورنیو نه ده. او کورنۍ هغه وخت اصلاح کېدای شي چې مونږ په ښځینه او تحصیل وکړو. چې په ښځینه او تحصیل ونه کړو، مطمئنه اوسئ چې نه پوهنتون اصلاح کولی شي. زموږ ډېری ځوانان د اوس وګورو پوهنتونو ته لاړ شي، خو د دوی فکر طب به وایي، طب به وایي، ډاکټر به وي، خو نیابې مریض یې د خوځولی زیارت ته.
یعنی د فکری نه دی روزل شي د تاتره اناتومي تدریس شوی دی د مون فکری و روزل شي ډیر بیر تر ګرځو موږ سره پات شي یو ځل بیا هم ستړي مشي خراغ لاس په دې خوښ خبرونه ته رون سر خبرونه رون سر خبرونه د په ژوندۍ باندې د شمشات نړیوال ټلویزیون تاسو ګوري نو هیله مند ما چنن ورځ په مینه او محبت سره او پر انرژي سره پات ورسې اوس هم د قدر وړ ململ لرودا چې په دې ورستوي کې ناخواله امنیتی ستونزې ډېرې زیاتې دي او وګورو چې سیاحتي شرکتونو باندې څومره اغیز کړی ده اوس هم حبیب مبارز سیاحتي شرکت لري د هغې مشر دی د امنیتي وضعیت په تړاو او په دې وروستیو کې د دې کارونه څنګه دي د سره به ورسره خبرې اترې وکړو سلام مبارز صاحب سهار په خیر مبارز صاحب ستړي مشئ سهار مو په خیر ډېره مننه تاسو ته او ستاسو درنو لیدونکو کاري ټیم ته سلامونه او نیکې هیلې سهار مو په خیر علیکم سلام کور ودان نن به له تاسو نه ستاسو د زړه دردونه واورو وضعیت څنګه دی د سیاحتي شرکتونو غواړم عموم کې پاکستان کې د خصوصي سکتور پر پانګوالو باندې دوی چې پانګونه کړې ده په هغه باندې ولاړ بس وکړم مهرباني دا چې یو هیواد یا یو ټولنه بیا رغولو کې خصوصي سکتور رغنده رول لوبوي هغه بیکاره وګړي چې هغه ته دولت کاري زمينه یا نه برابروي یا نشي برابرولای یا پاغ اندازه چې دوی دولت ورته ارتیا لري انش کولای دوی جلب کی نو اغه ټول په خصوصي سکتورونو کې جلب کیږي او اغه دی ورتیا لري نیول کی په خصوصي سکتور کې نو دولت ته لازمه ده چې خصوصي سکتور ته زیات توجه وکړي او په دوی پانګونه وکړي د دوی امنیت خوندي کړي دوی ته څه لازم دي هغه اقدامات وکړي او دوی ته ځانګړې توجه وکړي ترڅو ا دی یو هوا دی ویټولنې هغه خلک چې بيدند دي بیروزګار دي هغه ته کاری زمينه کاری فرصتونه پیدا کړي او سره خوا کې کله چې دی یو هوا خصوصي سکتور په خو ودرېږي نو په مثال کې افغانستان یات کو چې اکثریت هغه ځوانان چې غواړي د بیروزګاری دی واجی پنشي توک وخت شي دی نشي توک کاروبار شروع کړي او یا هم د مخالفینو د لاسره شي نو دوی کوم خصوصي سکتور په خو ولاړوي دوی ته جلب کیږي هغه د جنگ جګړې د بدبختۍ د نشئی توکو د قچاق د دغه مخنی ولکې دقیق نو افغانستان متاسفانه کوم چې خصوصي سکتور ته کار نه شوی بلکې ستوجو نه ورته کیږي او کچېره په دقیق ډول په سماتوګه دوی ته ځانګړې توجه وشي دوی باندې کار وشي دوی ته زمينه مساعد شي د دوی امنیت خوندې شي نو ټول پنګوال چې دی هغه چې په خارج کې پنګونه کوي نو هغه رزيد تل په دغه مبارزه په همدغه وضعیت سره سره هم ځینې کسان پنګونه کړي لکه تاسو په خیمانه سي خدای نه خاصه و دقیقا ځکه چې موږ سیاحتي شرکتونو د حج عمره په برخه کې د عمره حج په برخه کې موږ د سعودي سفارت سره قراردادونه لرو هغه قراردادونه تیر کال کرونا په وخت کې موږ قرارداد واخیستو کرانتین ولګید د موږ تقریبا په لکونو ډالر د سعودي سفارت سره بند تر اوسه پورې هیڅ داسې دلیل نشته چې دوی ولې د موږ پانګونه نیولې ده موږ ته نه قرارداد راکړای نو مو هدي حج عمره نفر لګلې دي او اما د موږ سرمایه باندې دیالتا دولت هم څو ځلې مراجعه وکړه څوک موږ نه اوري پیسې مو باندې دي حج عمره باندې او همدارنګ په دوبای اماراتو کې موږ ورک پرمټ لایسنس لرو کاری فرصتونه لرو ولته موږ قراردادونه لرو کله چې موږ قرارداد وکړو ولته د کمپنۍ سره موږ 15 نفر 10 نفر 10 نفر قرارداد وکړو موږ هغه سره د دوی د دوه کلنو ویزو سرمایه بندو تقریبا په یو لایسنس کې موږ تر 80000 درهم تر 80000 درهم موږ الته پیسې بندو ترڅو هغه بیکار وګړي چې افغانستان کې ورته روزګار نه پیدا کیږي یا کار نه ورته ورکول کیږي موږ هغه په خپل جواز باندې په خپل پرمټ باندې یو سو الته ورته کاری زمينه برابر کړو چې کله موږ دلته ورته زمينه برابر کړو قرارداد واخلو دلته موږ باندې ویزه بند شي ستونزه څه ده مبارزه دغه قرارداتونه تاسو په کوم یا نه کوي د افغانستان کنسلګری یا سفارت د فیسبوک پاڼه یا د دوی ویب سټ چې کې دوی ټول ورځ اعلان خبروي نن ما وکړل نن مدا وکړل تاسو خو بنیادی کارونه وکای
د تاسو کار دغه دی چې هلته د افغانانو ستونزو ته رسیدګي وکړئ. تقریبا د دوه کلونو را په دېخوا افغانستان ته دوه کلنې ورک پرمټ ویزې بندې دي. ولې بندې دي؟ په کوم دلیل بندې دي؟ څه وجه دی؟ که د کرونا وجه وي، د کرونا نه یو کال مخکې دوه کلنې ویزې د افغانستان کرونا نه وه، ویزې بندې شوې، تر اوسه پورې بندې دي. ورسره خوا کې ټولې نړۍ ته د افغانستان د ویزټ ویزې، سیاحتي ویزې هغه خلاصې وې، افغانستان ته بندې دي. ولې بندې دي؟ دلیل خو مونږ ته ووایه چې مونږ خپل مشتری سره، مونږ خو هلته کوم کمپنیانو سره چې قرارداد لرو، چې مونږ خلکو ته بې اعتباره نه شو. او ورسره خوا کې مونږ چې هلته قرارداد ونخلو، ته فیملي ویزه خلاصوې، بزنس ویزه خلاصوې، او سټوډنټ ویزه خلاصوې، انډیویژوال ونه خلاصوې، څه مشکل لري؟ مونږ ته وضاحت راکړه. اعلان وشي چې د افغانستان لپاره ویزې ورکول بند شول، ولې؟ په کوم دلیل؟ دلیل خو باید معلوم وي. که د کرونا دلیل وي، وجه وي، نورو هیوادونو ته دین بندې شي. که د کرونا دلیل نه وي، تاسو باید لاس په کار شئ، حداقل ستونزې باید پیدا شي او د حل لارې ورته ولټول شي. هغه کومه ستونزه، جدي ستونزه چې دی، د هغې لپاره باید تاسو د حل لاره ورته. مبارک صاحب، دا ستونزې عمومي دي که نه یوازې ستاسو شرکت ورسره مخ دی؟ نه، دا عموما د افغانستان لپاره دي، خاص موږ شرکت نه دی. تاسو مخکې یادوري وکړله چې پیسې مو بندې دي د عمرې په برخه کې، دغه قراردادونه تاسو په کوم معیار ترسره کوئ؟ دغه دو جانبه یا د دې کې دولت کسان هم تاسو سره شتون لري، هغې هم؟ نه، دا چې دی د خصوصي سکتور له هغه نه قرارداد اخیستل کیږي. د امرې د په افغانستان کې د سعودي د سفارت سره قرارداد اخیستل کیږي، هلته هوټلونه ورته بوک کیږي، او هلته د اجانو لپاره چیزې د عمرې حج لپاره دوی ته ترانسپورټ برابر کیږي، دوی ته غذا برابر کیږي. د دغې په اساس مونږ ته د اعتبار یوازینی مرجع د سعودي سفارت دی. مونږ د هغوی سره قرارداد اخلو، مونږ دوی سره سرمایه ګذاري کوو. او د دې تر څنګ د افغانستان حج اوقاف باید سیاحتي شرکتونو ته په فرضي اچ کې خپله سهمیه ورکړي. تقریبا د 15 کلونو را په دې خو مونږ ته هیڅ سهمیه نه دی راکړل شوی، ځکه دا د مونږ قانوني حق دی. مونږ ته دغه د جواز اخیستلو سره سم ویل شوي دي چې تاسو د فرضي حج کې د سهمیه اخیستلو حق لري، اما موږ ته تر اوسه پورې کومه اتحادیه نشته د سیاحتي شرکتونو اتحادیه چې بیا یو مشر ولري، هغه مشر ستاسو د ټولو په استازیتوب ورشي، حداقل د ستونزو پوښتنه وکړي، واوري چې اصلي دلیل څه دی، ولې تاسو په دغسې وضعیت کې؟ موږ خپل اتحادیه لرو، موږ په څونه واره تللي یو، د خپل اتحادیې مشر ملګری موږ ورسره غړي په شکل تللي یو، هلته مو دوی سره خپل ستونزې شریک کړي دي. نو دیوال ته غږېږه، دیوال به درته څه ووایي. هېڅ داسې دلیل نشته چې دغه د موږ پیسې راووځي، د موږ حداقل دغه پیسې راوبس یو بل ځای کې موږ کولی شو په دې باندې سرمایه ګذاري وکړو. دقیقا ډېره پیسه ده، کمه پیسه هم نه ده. مبارس صاحب، دغه روانه جګړې ستاسو په کارونو باندې څومره اغیزه کړې؟ کارونو کې هم زیاتوالی راغلی که کموالی؟ روانه جګړې خو پر موږ باندې دومره اغیزه کړې چې هغه مخکې چې مونږه مثلا 80% کار به مو کولو، هغه اوس 10% نه تر 15% پورې راښکته شوی دی. یو لامل یې کرونا دی، چې د کرونا د وجې بعضې ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ شوي یو. دوهم لامل یې په متحده عربي اماراتو کې او په نورو هیوادو کې چې موږ هلته سرمایه ګذاري کړې ده، د کمپنیانو سره قراردادونه لرو، هلته موږ سره کنسلګري هېڅ ډول مرسته نه کوي. حتی داسې شوي دی چې موږ څخه بعضې عربیانو پیسې نیولې، خپل زموږ قانوني حق دی، موږ چې کنسلګرۍ ته مراجعه وکړو، هغه وایي چې دا د موږ مربوط نه کیږي، دا د تاسو او د هغوی ترمنځ خپل حق دی. دا په داسې صورت کې چې دوی باید موږ سره لاړ شي، هلته هغه د موږ ستونزو ته باید لاسرسی ولري، ځکه دوی هلته د موږ استازې دي. دا د موږ دوی باندې حق دی چې دغه باید بغیر د کوم امتیاز اخیستلو څخه دوی باید دغه کارونه موږ ته ترسره کړي. دوهم د جګړې لامل دی. جګړې که ووایم چې په سلو کې 80% زموږ کار ته زیان رسولی، ځکه چې په کومو سیمو کې چې جګړه روانه ده، په هغه سیمو کې انټرنیټي خدمات نشته، تلیفوني اړیکې نشته، هلته چې موږ کوم مشتریان لرو، هغوی له موږ څخه بې خبره دي، موږ له هغوی څخه بې خبره یو. نن سبا خو ډیجیټلي نړۍ ده، هر څه د فیسبوک او د انسټاګرام او د ایمیل د لارې موږ خپل مارکیټینګ په مخ وړو. نو چې هلته څوک زموږ مارکیټینګ ونه ګوري، څوک به څه خبر شي دلته څه شته او که نشته، دلته کوم کاري فرصت شته او که نه، د دغه ځای نه ټکټ اخیستل کیږي او که نه. نو روانې جګړې
نه یوازې دا چې ذهني مشکلات خلکو ته پیدا کړي او پکې وژل کیږو او پکې زخمیان کیږو، هغه په نړیوال سټیج باندې، په نړیوال دریز باندې سټیج باندې زمونږ هغه ملي هویت، هغه ملي غرور چې کوم لرو، هغه تر پښو لاندې کړی دی. باورو کې چې تاسو بعض خارجي هیوادونو ته لاړ شئ نه شي ویلی چې زه افغان یم، ځکه ډېر په ټیټه ډېر په کم سترګې. بله، متاسفانه زمونږ بله بدبختي بیا دا ده چې نور نړیوال کې یوازې د کرونا ویروس سره مبارزه کې یا د اقل د حل لارې چارې ورته لټئ، موږ بیا د کرونا ویروس تر څنګ شل نور ناروغۍ هم لرو چې بیا جګړه ده. حتما به نو د جګړې تر څنګ کرونا ویروس قرنطین او محدودیتونه هم ستاسو کارونه د کرونا او قرنطین له وجې چې موږ ته کوم زیانونه رسېدلی دي زه تاسو یو څو ته اشاره کوم. یو څو وړاندې د پاکستان، بنګلدېش او سریلانکا او هندوستان د دغو هیوادونو څخه سعودي عربستان ته پروازونه بند وو، نو د دغو هیوادونو کوم مسافرین چې په یادو هیوادونو کې میشتي د سعودي مسافر، هغوی راتلل افغانستان ته. د افغانستان د لارې دوی تلل سعودي عربستان ته، دوی دلته څوارلس ورځې قرنطین تېرولو. په دغې کې د افغانستان خلکو ته دغه ګټې وې چې د هوټلو کار ورسره جوړ و، د صحتي شرکتونو کار ورسره جوړ و، د خصوصي او دولتي روغتونونو کار ورسره جوړ و، د صحتي کارونو ورسره جوړ و، د ډرایورانو، د ټیکسي والانو، دغه د ټولو کاروبار ورسره خو روزګار روان و، ځکه ډېر خلک راتلل. د ورځې دوه سوه دوه نیم سوه مسافر به راتلل او د دغه ځای څخه به دوی تلل سعودي عربستان ته. نو په هغه کچه چې په یغو هیوادونو کې کرونا شتون لري موجوده دی، په افغانستان کې ډیره کمه وه، تقریبا 2% په افغانستان کې وه او په لسو کې په 8% په دغو هیوادونو کې وه. نو د وزارت صحت مې خپل اعلاناتو ته زور ورکه ان تر دې چې هغه د نړیوالو مخې ځان ته راواړو او په افغانستان باندې خپل پروازونه بند کړل. دغه کومه سرمایه گذاري چې دلته کې د لاد ټولو خلکو کار ورسره جوړو دغه په ټاپه ودرېده او ورسره خوا کې بل کومه جدي ستونزه چې دی هغه د کویټ د مسافرو دی. په عموم کې به زه تاسو ته د یو څو هیوادونو ووایم. کویټ هیواد تقریبا د یو کال را په دې خوا پروازونه بند دي او د کویټ هیواد ویزا افغانانو ته ورکول بند دي او افغانان ډیر په مشکل اخلي. کوم چې تللی دي هغه خودي نوي خلکو لپاره د کویټ هیواد لخوا ویزې نه ورکول کیږي. ولې ستونزه څه ده؟ ستونزه دا د دولتونو ترمنځ کومه ستونزه ده. دغه ستونزه ته باید دولت د پای ټکی کیږدي او افغانانو ته د کویټ هیواد لخوا د ویزو ورکول آزاد شي. او په دې وروستیو کې پاکستان لپاره اعلان وشو چې دوی بیا ویزې ورکوي. د کویټ هیواد ته تقریبا یو کال را په دې خوا پروازونه بند دي او تقریبا 15 جولای باندې دوی اعلان وکړ چې موږ به ټولو هیوادونو ته پروازونه خلاصو او خلاص هم کړل. هغه وګړو ته چې دوی واکسین ولري، امریکایی، فیزار او یا نور کوم واکسینونه چې دي نړیوال دي، سټنډرډ دي، هغه ولري. نو هغه واکسینونه افغانستان کې شته خو هغه کیو آر کوډ چې دوی ته د منلو وړ دی هغه نشته. اوس افغانان دلته بیا گیر پاتې دي او دوی ته ذهني مشکلات پیدا شوي دي. دوی د ډیرو جدي ستونزو سره لاس او ګریوان دي، ځکه دوی هلته سرمایه ګذاري کړې دي. که دوی ټاکلي وخت ځان هغه کومې رخصتۍ باندې چې راغلي دي لاړ نه شي، هغه دوی چې اویا لکه یا لکه یوې ویزې باندې مصرف کړی او هلته په سلګونه لکه افغانۍ مصرف کړی دی، سرمایه ګذاري کړې دی، هغه له منځه ځي. نو د دې وجې له خطره، ځکه موږ خو صحتي شرکت یو، موږ ته د ورځې لسګونه خلک مراجعه کوي، موږ څخه همدغه پوښتنه کوي چې موږ ته ذهني مشکل پیدا شوي دي، موږ د رواني ستونزو سره مخ شوي دي. یو خوا جګړه ده، بل خوا غربت دی، روزګاری بیروزګاری دی، بل خوا هلته د موږ کنسل او سفارت زموږ غمه نه خوري، عربان زموږ حق خوري، دوی زموږ پوښتنه نه کوي. پروازونه ټولې نړۍ ته خلاص ته افغانستان ته ولې بند دي؟ وزارت سیاحتي عامه د کرونا د فخش او د کرونا د مخنیوي د قرنطین د لګولو بوج راوړي، فشار راوړي، اعلانات کوي، د حل لاره مورته وګورئ. کوم خلک چې بیروزګاره دي هغوی ته د پروازونو د خلاصولو لار جوړه کړئ. تاسو داسې یو سیستم سره، داسې یو ایجنډا جوړه کړئ، داسې یو پروګرام جوړ کړئ چې هم د کرونا مخنیوی وشي او هم څوک بیروزګاره پاتې نشي. بله، خلکو ته هم جدي ستونزې رامنځته نه شي. مبارزه داخلي وضعیت بیا څنګه دی؟ داخلي پروازونه له یو ولایت نه بل ولایت ته، له پلازمینه کابل نه ځینو ولایتونو ته لرئ،
هغه وضعیت بیا څنګه دی؟ داخلي پروازونه داسې دي چې اوس په اکثریت ولایتونو کې جنگ روان دی، نو داخلي شرکتونه او الوتکې زړه نه کوي چې لاړ شي پروازو کې، او کوو کې بیې لوړې کړي دي، بیې جګې کړي دي، ریټونه جګې کړي دي. کندهار ته پروازونه بند شوي وو د یو څه وخت لپاره، هرات ته بند شوي وو، یو څو نور ولایتونه دي چې هغوی ته پروازونه هېڅ نه ترسره کېږي. د جنګ د جګړې د دغه بدبخته جګړې د لاسه مه مخکې مې اشاره وکړله چې هم په نړیوال سټیج باندې بې اعتباره شوی یو، هم خپل عزت د لاسه ورکړی دی، هم خپل کوم غرور مو چې درلودو، افغاني غرور مو چې درلودو، هغه مو تر پښو لاندې کړی دی. ډېره زیاته مننه کور ودان مبارزې چې راغلې. په اخره کې د غوښتنه څه ده؟ غوښتنه مې له دولت څخه دغه دی چې خصوصي پانګوالو ته جدي پاملرنه وکړي، د دوی کومې مشروع غوښتنې چې دي هغوی لپاره پام وکړي. هغوی دولت باید خصوصي سکتور لپاره بودیجه ځانګړې کړي تر څو دوی باندې سرمایه ګذاري وکړي، نه چې دوی په خارج کې سرمایه ګذاري وکړي، هغه دې په داخل افغانستان وکړي تر څو بیروزګاره وګړي هم په کار شي، د جنګ مخه هم په همدې ډول نیول کېږي، د نشه یي توکو د کاروبار مخه هم نیول کېږي، او د خلکو اقتصاد هم په پښو دروي. ډېره زیاته مننه کور مدان چې مونږ ته مو سره بیرته راګرځو. موږ سره پاتې شئ. کورودان چې تر دې د معلومات سره وي، په دې هیله چې وخت مو په خیر خوشحالی سره تیر شي. او وروستۍ برخه د پښتنې برخه ده. ښاغلی سنګر نیازی د برېښنا شرکت مطبوعاتي رئیس ویان د خپرونې په دغه برخه کې له موږ سره دی. برېښنایي ستونزې یوه بله موضوع چې په سوشل میډیا یا فیسبوک پاڼه کې غوغا رامنځته کړې. وخت ننګرهار ولایت ته د شل جنریټرونو ورکول، او تر څنګ ځینې کسان وایي چې اوس د پایې الوزول نشته. په دغه برخه کې موږ له ستونزو نه خلاص یو، خو متاسفانه برېښنا نشته. پرچاوي ډېره زیاته ده، خو بل بیا هم ډېر لوړ راځي. هغه موارد چې له ښاغلي سنګر نیازي سره ورباندې خبرې اترې کوو. سلام نیازي، چې ستړي مشې. سهار مو په خیر وساس. په خیر راغلي. سلامونه تاسو ته د شمشاد تلویزیون د نن سهار د خبرونه قدرمنو لیدونکو ته نیکې هیلې. زه هیله مندم چې زموږ هیوادوالو به نننی سهار په خوښۍ پیل کړی. کور ودان، کور ودان. نازیه صاحب زما استاد تیر شوې، زه به ورته استاد یم. استاد، په دې وروستیو کې بې برقي پرچاوي ډېره زیاته شوې ده، اوس خو پایې استونې هم نه الزول کېږي. ستونزې لاملونه دلیلونه څه دي؟ ډېره مننه صافی صاحب. تاسو پوهیږئ چې افغانستان د جګړې په حال کې هیواد دی له بده مرغه. موږ په تیرو شلو کلونو کې ډیر فرصتونه لاسه ورکړل. دقیقا په افغانستان کې د اوبو او برېښنا د بندونو د جوړولو په برخه کې موږ ظرفیتونه لرو، سرچینې لرو، ولې هغه څه چې لازمه وه په تیرو شلو کلونو کې استفاده ونه شوه، او همداراز نړیوالو هم هغه څه چې لازمه وه همکاري وکړله. ځکه افغانستان دومره پیسې نه لري چې د بندونو په برخه کې ولګوي، او ځینې د ګاونډیو هیوادونو لاسوهنې هم وې، ننګونې وې په دې برخه کې. دا ستونزې لا اوس هم شته، په خپل ځای پاتې دي. افغانستان 80% برېښنا له ګاونډیو هیوادونو نه واردوي. په دې کې ضایعات هم وي. تاسو ولیدل چې په تیرو دریو میاشتو کې له بده مرغه د افغانستان د خلکو دښمنانو، د روښنایي دښمنانو، د کابل په شمال او همداراز د هیواد په شمال کې ګڼ شمېر د وارداتي برېښنا ستنې په بمونو والوزولې، چې له دې امله د افغانستان برېښنا شرکت ته په میلیونونو افغانیو زیان ورسېد. همداراز زموږ هیوادوال د برېښنا له کمښت او د نشتون سره مخامخ شول. دا لړۍ روانه ده. جنگ په افغانستان کې لا اوس هم د افغانستان خلک په خپل وجود لمسي. تر ډېره لا هم په هغو سیمو کې جګړه ده، او د وارداتي برېښنا مزي په همغه مسیر کې راتیر شوي پرې کېږي د جنگ له امله، په مرمیو لګېږي. تاسو ولیدل چې د برېښنا د مزو د بیا ترمیم په لاره کې زموږ څو تنه تخنیکي کارکوونکي شهیدان شول، هم په کندهار کې، هم په بغلان کې، هم په پروان او د کابل په ځینو ولسوالیو کې زموږ همکاران ټپیان شول. په هلمند کې ټپیان شول، د میدان وردګو په لاره کې
د مزیو د ترمیم پر محل په مرمیو ولګیدل او ټاپیان شول. زموږ هیله د جګړې د دواړو خکیلو خواو څخه دا ده چې هغه کسانو ته چې عامل منفعت تاسیساتو ته کار کوي او خیر خیګړې خلکو ته رسیږي، لکه د برېښنا شرکت کار کوونکي چې برېښنا د افغانستان د ټولو خلکو مال دی او په ټولو خلکو پورې اړوندیږي، نو دې ته زیانونه رسی. راغلو دې ته چې ولې موږ پرچاویان زیاتې لرو، تاسو په لوی اختر کې د دې شاهدان وو چې موږ خپلو هېوادوالو ته څلور ساعته برېښنا تامین کړه، په داسې حال کې چې موږ د برېښنا له کمښت سره مخامخ یو. له تېرو څو کلونو را په دې خوا موږ برېښنا کمه لرو، ولې موږ دا زیان په ځان باندې ومنه؟ موږ د وارداتي برېښنا تر څنګ او همداراز په کور دننه د اوبیزې برېښنا تر څنګ مو حرارتي دستګاه چالان کړه، له دې سره سره چې د دې دستګاه چلښت یا چالانېدل موږ ته ډېر زیان له ځان سره لري، چې حتی یو کیلو وات برېښنا موږ ته څلوېښت افغانۍ تمامېږي. ولې موږ په تېرو دوه نیمو درېو میاشتو کې چې د افغانستان د خلکو دښمنانو د برېښنا وارداتي برېښنا ستنې په بمونو والوزولې، زموږ خلک واقعا له ګڼو ستونزو سره مخامخ وو. د برېښنا له کمښت سره موږ غوښتل چې دا جبران کړو، او چون لوی اختر و موږ غوښتل چې د افغانستان د خلکو یو اختر دوه اختره شي، ځکه چې هم قرباني کړې وه، نو باید چې برېښنا وای. نو موږ دې تر څنګ د وارداتي او اوبیز برېښنا تر څنګ مو حرارتي دستګاه چالان کړه، او دوی ته مو څلور ورځې برق ورکړه. بله مننه. اوس د برېښنا له کمښت سره لا هم مخ یاستو، کومې پایې چې تخریب شوې وې هغه په بنیادي شکل سره نه دی جوړې، کار یې نه دی خلاص، او د دې تر څنګ د خلکو دغه پوښتنې ولې نه ځوابېږي چې دوی یادونه کوي برېښنا نشته، پرچاوي ډېره ده، خو کله د بل برق د بل راشي بیا هغه ډېری. اغلی نیازی لبد مرغه زموږ خلک هم هغه څه لازمه ده، عامه پوهاوي ته لاسرسی نه لري او ځان هم نه پوهېږي. ځان به پوه کړي په دې چې دا داسې نه ده چې دا د برېښنا سویچ زموږ په لاس کې ده چې سویچ ووهو او ټول کابل ښار په یو ځل روښانه شي یا ټول افغانستان په یو ځل روښانه شي. ما درته وویل چې اوس خو له بده مرغه موږ داسې هېواد یو چې د جګړې په حال کې یو. برېښنا چې پریشي طبعاً پرچاوي رامنځته کېږي، موږ اړ یو چې حداقل یوه ورځ هغه هم که څوک موږ ته اجازه راکړي چې موږ سیمې ته لاړ شو زموږ امنیت ونیسي، موږ ته اجازه نه راکول کېږي په بعضو مواردو کې تر هغې پورې چې امنیت تامین نه شي، اجازه نه راکړي چې موږ سیمې ته لاړ شو او د برېښنا مزه بیرته ونخلو. هو، پایې په اساسي ډول باندې جوړې شوې دي، زموږ تخنیکي همکاران د ستایل وړ دي. موږ یوه غونډه نیولې وه، ورته دې مو وستایل، د دې مو قدردانی وکړه، د افغانستان خلکو ته مو وویل چې دغه کسان دي چې تاسو په کورونو کې وئ، دی د شپې په مهال دولس بجې، یوه بجه، دوه بجې، کله چې پایه ړنګه شوه دی سیمې ته لاړل، کار شروع کړ. د افغانستان د خلکو دښمنان ستاسو کورونو ته تیارۍ راوړي، ستاسو نه روښنايي اخلي، مګر همدغه خلک دي چې تاسو کور ته روښنايي راوړي، د افغانستان د خلکو اقتصاد په څرخ راوړي، څرخیي وده ورکوي ورته، همدا د کار کوي، مګر په ځان فشار راوړي، په ځان خطرونه مني. یعنې تاسو باید پوه شئ چې همدا ستاسو رسنۍ لارې زه دا خبره کوم چې دی واقعا اتلان دي، د روښنايي راوړونکي اتلان دي، ځکه زه خپله شلاړلم په کم کې اختر کې د هیڅ کورو ته لاړ نه شول. حتی زه زما مدواتي ټیم موږ درې ورځې په ساحه کې وو، ځکه خلکو ته مو عامه پوهاوی ورکاو، اطلاع رسونه هم کوله، مستند سازي هم کوله، ورته چې دغه د وروره دا پایه پرون چپه شوې وه، د خلکو نن بېرته جوړه کړه. هو، نو د دوی څیرو ته کتل نه کېدل، ځکه پوستکي اچولي وو، لمر لاندې کار کوو، سالنګ ته چې زه لاړم یعنی هیڅ لاره نه وه، سړک جوړ کړ، غره کې سړک جوړ کړ، ورته یوه هفته سړک جوړ کړ، له هغه نه وروسته کار شروع کړ. په هر ترتیب اوس د افغانستان برېښنا شرکت رهبری تصمیم لري، او موږ د ترجمن یو چې د افغانستان هر کور ته موږ په هر سیمه کې چې حتی په لرو پرتو سیمو کې روښنايي راوړو ورته، او دا خلک ځکه چې نننی عصر، نننی بشریت له برېښنا پرته پرمختګ نشي کولی، د ژوند هغه ورځنۍ چارې په ښه شکل نشي ترسره کولی. ولې قیمتونه ډېر راځي، خلک نه پوهېږي په دې حساب؟ دا هم درته تشریح کوم. برېښنا
د اقتصادي ودې لپاره یو ډیر مهم عنصر دی او مخکې ویل چې حتی د ژوند عادي ژوند لپاره حتی د موبایل د چارج لپاره نو او خلک شکایت کوي زموږ خلک ها قدر پیژندون کې خلک هم دي البته ځینې به کې بیا داسې کسان دي چې همیشه دوی ته وایم چې کله چې د برېښنا بل راغی د لګښت د ستا اغلې نیازی کور ته راغی میتر خان راغی تا ته بل راوړ چې دا ستا د برېښنا د لګښت د تېرې میاشتې بل دی دا لطفا بانک ته تحویل کړه ته به دا بل واخلې او به یې ګورې چې ودکته مثلا تا باندې راغلي 1500 زر یا 200 افغانۍ درست ته به ورته وایه چې ښاغلی امیتر خان لږ تم شه زه غواړم چې دغه خپل د برېښنا د لګښت بل له خپل میتر سره مقایسه کړم په پرتله یې کړم ته به لاړه شې بل به واخلې میتر به درته چالان کړي و به یې ګورې چې ستا د میتر درجه په تېر مهال کې څومره وه اوس مهال څومره ده او محاسبه به وکړې په بل کې ټولې درجې شته ده چې د صفر نه تر سلو پورې څو دي بیا له سلو نه تر 200 پورې همداسې ټول دا به راواخلې دا به ضرب و جمع کړي و به یې ګورې که چیرې ستا د میتر او د بل دغه مقدار یو و نو په دې پوه شه چې بل صحیح ده که احیانا په میتر کې یو شی و او په بل کې بل شی و نو بیا یا میتر خان اشتباه کړی تېروتنه یې کړې یا عدد غلط لیکلی او یا هم خیالي لیکلی دا باید موږ سره د افغانستان خلک او د برېښنا پیرودونکي دا مرسته وکړي ځکه موږ یوازې په کابل کې شاوخوا 200 زره د برېښنا پیرودونکي لرو د هر یو ته د برېښنا شرکت په یوازېتوب نشي کولی چې ورته رسیدګي وکړي ولې خلک کولی شي چې موږ ته ځینې موارد مستند کړي ځکه چې د برېښنا شرکت او ستا اغلې نیازۍ تر منځ د محاسبې معیار چې دی همدا میتر دی امکان د دې شته چې میتر کې ستونزه یي بیا یې لابراتوار ته هو ولې نه که چیرې میتر کې ستونزه یي موږ ورته میتر لابراتوار ته وړو که بیا د جوړېدو وړ نه وي بل میتر ورکړو ورته او موږ د کابل په ښار کې څوارلس د د پیرودونکو د خدمتونو دفاتر خلاص کړي دي همدې لپاره چې هم ورته عامه پوهاوی ورکړي خلکو ته او هم ورته ستونزه حل کړي تاسو څارنه کوئ موږ اول خو تاسو باید په پوښتنه یو شمېر میتر لستونکي نوي استخدام شوي دا پروسه کې چې دا پروسه سکال سوار د سکال په لومړیو کې د حمل په میاشت کې پیل شو په کابل کې دا نور ولایتونو ته هم دغه غځېدلی یوازې د میاشتنی بل دوره چې ده دا په کابل کې تطبیقیږي تر دې دمه چې د نیکه مرغه اوس په کې سمون راغلی په دې معنا چې پخوا به خلکو شکایت کوو چې زموږ لګښت مو کم ده ولې پیسې راباندې ډېر راځي دا په داسې حال کې ده چې ما وویل چې هیڅ میتر دروغ نه وایي او څوک په میتر کې جالم نشي کولای هو په یو صورت کې کېدای شي چې میتر خان هیڅ لاړ نشي میتر ونه لولي او په کور کې ناست وي خیالي ولیکي نو په هغه صورت کې بیا د برېښنا پیرودونکی ته صافه حساب مکلفیت لري چې د خپل بل واخلي او مقایسه کې او بل ځینې وخت میتر خانان پیرودونکو ته ځینې پیرودونکو ته بل ناستوي بل ناستوي دا یوازې د برېښنا شرکت مکلفیت نه ده دا د پیرودونکي مکلفیت هم ده چې مراجعه وکړي مربوطه برج ته چې وروره دغه میاشت زما بل نه راغلی استاد مخکې پخوا هم دغه ستونزو مشکلات ډېر زیات و په کوم سیمو کې چې چارواکي هلته اوسېږي د هغې برېښنا څلېری ساعته وي هیڅ نه ځي خو په ځینو سیمو کې چې بیچارهګان زما غوندې فقیر او بیچاره کسان اوسېږي د هغې ستونزو ته سم رسیدګي نه کېږي پرشوي سره ډېر زیات مخامخ وي دغه ستونزې ته څومره رسیدګي شوې ده تر اوسه پورې دغه بېګا شپه زه له دغې ستونزو سره مخامخ شوم څلورم کوریان ځینې اوسېدونکي راغله ماته چې زموږ تر څنګ ځینو بلاکونو کې برېښنا وي څلوي ساعته او موږ یې نه لرو ماته یې ویل ته وګوره دغه دویشتم بلاک روښانه ده خب دویشتم بلاک مې ولیده ویل چې دا سره بلاکونه لس بلاکه دي څو دي دلته هم څلوي ساعته برېښنا وي نو ما دا نه منله خو راغلم زه راغلم وګرځدم دا مې وکتل او برج ته راغلم له بده مره برج هم تخنیکي ستونزه درلوده خپله برج هم برق نه درلود او شاوخوا ته کورونم
بیا چې می د زمونږ یو اداره ده چې د برېښنا انرژي کنټرول یا تنظیم کوي کابل ښار او ټول افغانستان په کچه باندې د سپیچری یا د سپیچنګ ورته وایي دغه مسؤل سره می تماس ونیو ما د ورور دلته خلک شکایت کوي او ډېر خلک ماته راغلل او موږ نه غواړو چې د برېښنا په برخه کې خلک له ستونزو سره مخامخ شي موږ باید توپیري چلند ونه کړو د چا سره یو خیل چلند او موږ دا په وار وار ورته ویلي په جلسو کې حتی زه خپله ورغلی یم د سپیچنګ ادارې ته هغوی سره م جلسې نیولي دي چې باید که پرچاوي وي او که نوبتي شکل باندې برېښنا توضیع یا ویش وي باید انډولیزه وي ټول ته په یو ډول باندې به توضیح شي او پرشاوي او نوبت لمخي به توپیر چلند نه وي هغه ولې چې مونږه مکرانو ته درې لاینه درو او دا درې لاینه په عین وخت کې نشو چلانه ولای نو دا په مختلفو وختونو کې کچیرې دا لاس بلاکونه چې تاوي ویلې دا په یو محل کې مثلا مونږ هغه برېښنا لري بیا دا نور په بل محل کې خو تر ډیره بیا خلکو دا نه منله نو زه نن باید جنکشن ته لاړ شم او د جنکشن له مسؤل سره دا خبره وکړم چې که چیرې دا حقیقت ولري او توپیریز چلند کیږي نو دا خو بیا زموږ لپاره هم د منلو وړ نه ده د افغانستان برېښنا شرکت د رهبرۍ لپاره هم د منلو وړ نه ده او د افغانستان د برېښنا شرکت رهبري د خلکو له مزه راپورته شوې او د افغانستان د ټولو خلکو ستونزې او غوښتنه په خپل وجود لمسوي او لیدلی شي څنګه سب چې د خلکو ستونزې او د اقل بیا غته تعقیبوي مې واځي غو د اوریدلو مسولیت نه لري بله ولی په سلور د شلاتونو کې واځي ننګرهار ولایت ته جنراتورونه ورکول کیږي په حکم کې دوه وشتې بیا ورکول کیږي شل د خلکو په منځ کې ډیره غوغا رامنځته کړې وه سوشل میډیا بش پر جزئیات به له تاسو سره واخلو ها جزئیات خو داسې دي تاسو پوهیږئ چې ننګرهار زونده یوازې ننګرهار ولایت نه ده دقیق زون په دې معنی چې مرکزیت په ننګرهار کې ده لغمان بل ننګرهار کونړ او نورستان دا یو زون ده د افغانستان خلکو سیږي هلته او سیمه هم ګرمه سیمه ده خصوصا د اوړي په موسم کې برېښنا ته ډېره اړتیا ده دقیق د برېښنا شرکت وړاندیز وکړ په یوه جلسه کې د کابینې په جلسه کې کله چې امریکایي سرتیری د بګرام له هوایي ډګر نه ووتل نو دلته له هغوی نه یو شمېر جنراتورونه او نور تجهیزات او وسایل پاتې وو د ملي دفاع وزارت له مرستیالانو سره د برېښنا شرکت جلسه ونیوله او وروسته بیا دا خبره کابینې ته راغلله چې ننګرهار برېښنا ته اړتیا لري اوبیزه برېښنا یا وارداتي برېښنا د هغوی ستونزې نشي حل کولی خصوصا په دې موسم کې د هیواد جلال مآب جمهور رئیس ته وړاندیز وشو هغه حکم کې ولیکل چې د بګرام په هوایي ډګر کې چې کوم جنراتورونه شته له هغو جملې نه دي دوه ویشت جنراتورونه د ننګرهار د برېښنا حوزې ته یعنې زون ته د ورکړ شي دا حکم وشو بالاخره جنراتورونه ننګرهار ته انتقال شول نو دا چې اوس بعض خلک وایي چې شل رسیدلی ورته او غري د دې مزه پښتنه کوي دا دوه نور چیرته دي دوه بیا مرکز کې پاتې شوي کېدای شي کوم بل ځای کې ضرورت او په حکم کې دوه ویشتو اوس خلک وایي چې شل رسیدلی دي دا وزن ننګرهار د برېښنا د حوزې رئیس نه پښتنه کوم چې دا دوه نور چیرته دي یا خپل اداره کې پښتنه کوم کېدای شي دوه نور مرکز کې پاتې شوي یا کوم بل برخه کې خو خیر خدا خو زموږ خپل مال نه و دا چې دا خلکو نه پاتې و د امریکایي سرتیرو نه پاتې و د نظامیانو نه دا په تمن مستعملونه نو خو نه و کنه دا په بګرام په پوزیا ډکه و نو زموږ خلک دومره کاش کې په ټولو برخو کې دومره شفافیت او متوجه او دا انتقاد ډیر اسانه وي انتقاد نیوکه چې اصلاح رامنځته کړي دا ډېره ښه وي یعنی زه دې ته مغه یم چې خپلې خبرې ته دومره ارزښت نه ورکوم لکه د بل چې کره خبره وي د ما نه غوره وي حقیقي موږ که د ځانه شروع کوو او دا سپیناوی ورکو هر چا ته نو دا خو بیا ډېره ښه ده او موږ د برېښنا شرکت نوې رهبري یعنی د افغانستان خلکو ته حقایق وړاندې کوو هیڅ شی موږ پټ نه پرېږدو چې موږ وایو چې دا پټ ده موږ وایو چې ستونزه شته برېښنا داسې یو ځای ده چې موږ د خلکو د غوښتنو سره هره ګړۍ مخامخ یو او دا د افغانستان د خلکو حق هم دی چې موږ ورته برېښنا ورسوو ولې د افغانستان خلک باید کله کله ماته یو ورځ یو خبریال د رسنۍ نوم یې نه اخلم ما سره په سکایپ مرکه درلوده وی ولې برق نشته
برخنا اول نشته مله په دې خطه په یګی چواله نشته خو دا چې زما له خلې غواړي پوښي او زه بدل ته وایم او دا پای رنګیږي امنیتی اورګانونه ولې امنیت نه نیسی نو مال ګور نو دا پښتنه ولې له امنیتی ادارو نه کوي زه خو دې ادارې ویان دیم چې هغه د برخنا خدمتونو تر سره کوي وړاندې کوي دا چې موږ له بهرنۍ هوادونو نه برخنا واخلو تنظیم کو بیا امنیت مو نیسو خیر دا د نورو ادارو مکلفیت شته وی ولې تاسو په کورنۍ چارو وزارت باندې عریضه نه کوي ولې مدافع وکیل نه نیسی مال دا د ژورنالیزم په کوم ځای کې راغلی چې ته یو اداره یو نظام چې هغه د تا لاس لاندې نه یو د تا لوړ می وزارت یو مکلفیت معلومی او مکلفیت معلومی چې هم د افغانستان د ټولو اتباعو د سر او مال د ساتنې وظیفه لري او په ځانګړې توګه د ملي تاسیساتو د ملي ګټو ساتونکي وي نو دا د هغه خپل وظیفه ده او ما ورسره هماهنګي کړې همغږي مې کړې په وخت مې ورته خبر ورکړې او سره ناسم حتی د جمهور رئیس لومړی مرستیال مو خبر کړې خپل او د سمشر په دې خبره باندې خبر ده خو وړه خبره نه ده چې فکر وکړو چې په تیرو دوه درېو میاشتو کې څلوېښت د برېښنا وارداتي برېښنا پای د منځه ځي او هر ورځ په پاره د پښه شکل مثلا په تیرو میاشتو کې په کابل کې برېښنا نه ده خو د غدا وایي چې اختر خو پټ میړه ده نو دا خو داسې نه ده نو ځینې خلک دا رقم توقع لري دا تقاضا لري چې دا سمه نه ده موږ خلکو ته ځواب ویونکي یو مسؤلیت لرو مسؤول خلک یو چې د خپل امکاناتو په چوکاټ کې خلکو ته خدمات وړاندې کوو او دا د ترجمان یو دغه اوس چې کوم بل برق راځي په یو میاشت وروسته دغه لګښت چې کوم راځي دغه څومره ګټور تمام شوی دی نسبت د نور دا اوس په اوایلو کې خلکو څه شکایتونه ډېر درلود خو هغه شکایتونه داسې و چې یاد دوی نه پیدل چې دوی دا مصرف کوي او یاد و چې په میترونو کې ځینې پخوانه څه پاتې وو هغه بیا په کله چې د میاشتنې بل شروع شو دې کې راوسپړېدل دې کې را غښول اصلا خو د خپل خلکو غوښتنه و صافه صاحب چې په تیرو څو کلونو کې د ویل چې په گاون پاکستان کې په گاون ایران کې په منځنۍ اسیا کې خلک په میاشتنی ډول باندې د خپل برېښنا لګښت چې دا په میاشتنی ډول بانک تحویلوي کله په میاشتنی ډول شي ځکه چې اکثره خلک خپل عایدم په میاشتنی ډول ترلاسه کوي نو دا خپل عواید کله خپل مصارف سره د راکی پلان کې نو بیا هم مدیریت کیږي او په دوه میاشتو کې موږ باندې مصرف هم ډیر راځي او بیا په دوه میاشتو کې کله چې موږ معاش اخلو د دوه میاشتو د برېښنا لګښت بیا موږ ته ملامتون کوي ځکه چې موږ عاید د وی میاشتې اخلو مصرف په دوه میاشتو ورکو نو دا خبره د هواد جمهور رئیس ته ورسېده جمهور رئیس هدایت وکړ چې برېښنا شرکت داسې وطرحه جوړ کړي چې په دې کې دا وسنجول شي چې کچېرې د برېښنا د بل میاشتې نه شي دا ولسته څومره ګټه لري څومره تاوان لري او خپله برېښنا شرکت څومره زیاتوالی راغلی نه په قیمت کې قطعا تغییر نه راغلی صرف کټګوري تغییر کړی له صفر نه تر سلو پورې دوه نیمې افغانۍ دي چې پخوا له صفر نه تر دوه سوه پورې وي بیا له سلو نه تر دوه سوه پورې بیا دا تغییر کې نسب بره راځي نو په کټګوري کې تغییر راغلی کله چې تاسو دا وسنجوي بیرته هماغه قیمتونه چې کټګوري باندې بره راځي او بیرته بیا هماغه دوه میاشتې بل سره مقایسه کوي هماغه نیمیږي هماغه نیمیږي مثلا که تاسو پخوا په دوه میاشتو کې 2000 افغانۍ یو بل تحویل وو اوس هماغه نیمیږي زر افغانۍ مګر په دې چې ستاسو مصرف زیات نه وي او خپل او نور څو خبرې دي چې زموږ هیوادوال باید ورته متوجه اوسي کله کله دې فکر کوي چې غدا موږ باندې مصرف ډیر راغی د برېښنا شرکت کله چې پای او پای لمنځه وړل کیږي برېښنا پرې کیږي دا لګښت له خلکو نه دا څه نه ده میتر ده د محاسبې معیار هماغه میتر ده ډېر زیات خوشاله مننه نمستې مننه خوشاله نه ډا کورز ولري الله مو مل پاتې ورځ مم نیک مرغه لا لیدلمو مننه